مقصد د سورت بقره بیان د سلور مسائلو ده. یعنی په سورت کې مقصدی مسائل سلور دي. یو مسله اثبات توحید ثابتول دي خبرې چې الله یو ده، لکه څنګه چې الله یو ده په ذات کې دارنګ صفات کې یو ده، لکه همیشه د فاره الله خلق یو منلې که د مکې مشرکانو که دای نه مخکې مشرکانو نوح علیه السلام قوم عادیان سمودیانو که نن زمانې مشرکان دي، هندوان دي، سکان دي، انګریزان دي، الله یو منی په ذات کې. زمونږ دای جګړه دی کې نشته چې خدای نه مني یا یو نه مني. جګړه زمونږ دای په دې کې ده چې هغه الله په صفاتو کې یو نه مني. کوم صفت چې د خدای وي نو هغه مخلوقات له وایي، پیغمبران له وایي، بعضې لکه عیسایان، بعضې فرښتو له وایي لکه د مکې مشرکان، او بعضې چې کوم دی بعضې اولیاء له وایي. په هغه زمانه کې لات عزا منات دا اولیاء یا دې زمانه کې یو مثل دا ثابتوي چې الله یو دی، لکه څنګه چې ذات کې یو منی او خلقه نو صفات کې یو منی. دویم مسله اثبات د رسالت کوي، دا ثابتوي چې الله همیشه د فر پیغمبران رالیږلي دي د خپل پیغام د رسول مخلوق ته، چې د مخلوق عقیدې او اعمال ټیک شه، معاشره ټیک شي، دا الله په دین خلق ودرېږي. دریم مسله جهاد فی سبیل الله، دا په دریم ځل کې ذکر راوړه. دا دوه مسل د ایمان سره تعلق ساتي، مطلب چې د ایمان په لاره کې رکاوټ جوړیږي جهاد وسره کوه. یا دا مطلب چې دا دوه مسلې چې د ایمان سره تعلق ساتي، دا هغه زو کولی شي چې هغه مجاهد وي، چې ورسره جهاد نریږي هغه دا مسلې نشي کولی، هغه نورتوب نی. اصلور مسله په صورت کې دا انفاق فی سبیل الله، مال لګوي، څوک چې مال نه لګوي په دین هغه جهاد نشي کولی. نو چې په دین پیسې ګټي هغه بس جهاد وکړی شي، نو چې جهاد ونه کړي نو سنت به څنګه جاری شي په ملک کې، چې سنت جاری نه شي توحید به څنګه خور شي په ملک کې. دا ټول سرور مسلې بل سره تړلي دي، لکه څنګه چې صورت کې مسائل مقصدی سلور دي اهم. دارنګ صورت په سلور څو تقسیم هم دی. اول یې سل آیاتونه وه، تفسیری بیان شوی په دریو بابونو کې. اول باب شل آیاتونه وو، دویم د 21 نه تر 39 19 آیاتونه وو، دریم د 40 نه تر 96 پورې 57 آیاتون تقریبا. هر یو کې اول باب کې د دریو فرقو بیان وو، هغه درې فرقې کوم چې اول صورت کې بیان شوې، مؤمنان، کافران، منافقان، هلته اجمال و تفصیل و. دویم ایسه کې عام خطاب و عامو خلکو له دعوت ورکو د توحید د مسلې د منلو، او توحید بیان کړو په عنوان د ربکم سره. دریم باب چې وو آیت نمبر 496 فورې، په دې کې خاص خطاب و، بنی اسرائیل خاص کړي وو د وجې د څو وجو نه. یو دا چې هغوی ځان ته ایمان والو، دویم دا د پیغمبرانو اولاد و، دریم دا و چې کتاب ور وو، او سبب دا چې علما وو. نو هغوی له خصوصي خطاب وکړه چې که نور نه مني مکې والا یا نور، نو علی کتاب تاسو یې منئ، که تاسو د پیغمبرانو اولاد یې، تاسو کتابونه راغلي، تاسو که علما دي، د ایمان دعوه کوي. هغوی ته شپږ خطابونه کول. ړومبي خطاب کې، ړومبي رکو کې تمهید و، پای کې درې فلته یهود وې، تحریب، کتمان حق او ترک عمل. د مؤمنانو ښه صفات د هغې مقابل کې و، صبر، صلات، ایمان بالاخره. ړومبي خطاب کې اته نعمتونه، دوه نقبتونه وو، او تتما بالترغیب. دویم خطاب کې درې فلته د پخوانو یهودو صدور د موجوده وې، او تتما بالتخویب و بالبشارت. دریم خطاب کې دوه خبرې وې، انکار من اوامر و اتیان من بنواهی و تتما بزجر. سلورم خطاب کې انکار من انبیاء سابقین، د پخوانو پیغمبران انکار کول، او تتما بزجر. پنځم خطاب کې انکار من هذا النبی، د آخری پیغمبر انکار، چې هغه فر دعاګان وغوښتې چې هله آخری پیغمبر راولېږې، چې موږ هغه سره شو، په هغه ایمان راړو، جهادونو کو، توحید په دنیا کې خور شي. فلم ما جا ما عرفو کفرو بهی، چې راغې وې دا هغه نه دی. شپږم خطاب چې د آیت نمبر 91 نه تر 96 پورې وو، شپږ آیتونه کښېنئ. نو په دې دا تنویر کور اوشتنی غردوره په هغه مخکینو پنځو واړو خطاباتو باندې کښېنئ. بیا د آیت نمبر 97 نه د دوی میسی مضمون شروع شوی دی. دوی میسی شروع شوی و د آیت نمبر 101 نه، ما دا یوه جویل و، دا سلور آیتونه په منځ کې راړه چې ړومبی عیسی، دوی میسی بل سره اتړي. دا شانتې
پاگی کے واقع جبریل السلام راوڑو مطلب دار جبریل السلام توحید مگر آڑو اور رسالت مگر آڑو یہ نگا واسطہ دا توحید اور دا رسالت پر مینس کے پدوے میں سا کے دوے میں مطلب چیز بات دا رسالت دے اگا کئی وہ پاگی بان چکم نہ اعتراضنو واری دی گی نہ اعتراضنو پی کی گی زمانہ کے لاغی جواب نہ کئی اشارہ دی تا کئی چلتا تا خی چی کل تا دا پیغمبرانو ڈیوٹی کے یعنی دا خدای کتاب بیانے دا اعتراضوں پتا کی گی نو دی دا فارچتا پیغمبر ڈیوٹی کے نو کم از کم قرآنو بزدہ کے کہ قرآن دی نیز دکر تا دا پیغمبر ڈیوٹی کم تو اعتراض سب پی جانے جواب پی سب پی جانے نو ارتبا نا گڑ وڈ شی تر دی دا ہے پورے سالور اعتراضو ناو دا غی جوابو نشوی دی اڑن بے اعتراض کو نبی اسلام داو آیت نمبر 96 کی کین کین چ منگ تازہ کا نہ مانو منگ تازہ کا نہ مانو تالا وہی جبریل راوڑا علیہ السلام آ جبریل ہمیشہ پہ شر راغ رے استا استا شری دے منگتا نہ مانو داغی جواب داؤ چنہ نزل علی قلبک پوش جبریل بانے دا اعتراض دا غلط تے اصل کی اصل دشمن دی دے دا چگہ تارا قرآن راوڑ دا دشمنی قرآن سرا دا دا اعتراض پتام کی گنا نا چہ تا خطر ہے استاد شری دے مطلب ہے جما پ استاد با دا اعتراض تا غلط دے بلکہ استاد دشمنی غثر دے چا میاں تا قران خیر کی نہ کی دوے میں اعتراض کو نبی اسلام باندا او ات بر سودو کی چہ من تا دے کنا منو چہ تو سلیمان سان تو پیغمبر ہو لان کہ او جادوگر تو جادوگر مل کرے دا غی جواب کرو چہ ما کفر سلیمان ولکن شیاطین کفرو یعلمون الناس السحر سلیمان اسلام جادو سر کڑے نہ دے دا کوپر دے کوپر خوشیتانہ ساس ملگر کڑے دا پتہ ہم کہ تخ سڑے غستا پلان کے ملگر خراب دے ساڈی لے ملگر خراب سب جواب دئی شزام ملگر ٹھیک دے دکا قران لچ تو کلا راولی دا خلی کی پلیت انسان مشرک بدعتی دین پروش ار قران خادم نش جوڑے دے زما ملگر وا ٹھیک دے دا تا دین پروش بدنام کڑی زازو بے ایمانان او مشرکان او بدعتیان غلط مشور بدن ملگر ٹھیک دے جواب بکے خبر ملگرو درم اعتراض بنوی سام داو چی جادو فرختو راوڑے دے ہارو تو مارو تو اتو چی دا کفر دے من تا دکا نما دا غی جواب چی فرختو کینے کینے ما تا گور این زبا تصبیہ بان کو کینے که خرک بای دا سو کینے پاسے دا خطر تو دنیا کے داوری دے شی دارے کم آوری دے شی ابیا پا نیٹ کی رازی پا یوٹیوب کی مرازی خرک بای دا سو کینے کینے بیا بیا کینے پاسے ہیں ما تا گوری چی تو لیٹ راشی تو با تو اما خیر ادب خطاز کوئی اگر چی لیٹ راشی پا کار راشی سڑی زن لسزا ور کی چی دوال لیٹ رانم دو دنیا کار رو لیٹ نزما نو دا دین کار دے بانگ سما بیل شد دا گینٹا باد رانم تقریبا نو دا زن لسزا ور کم ادریگم دا خک کار دے خو ما تا لگوری نو دو با تا شرم چی خیر دا خیر او کینا دا تا مافیو کی نو تو جادو تا کوپر آلان دا فرختو را اوڑی دا غی جواب وما انزل علی الملکین بابل هاروت و ماروت جادو بالکل فرختو نے را اوڑی البتہ کہ الفاظ خیلی دی خلق ہوتا دا فارد رد دا جادوی خیلی دی نا دا فارد اشاد دا جادو سالورم اعتراض با نبی اسلام بانے 104 نمبر آت کے منگ تازہ کا نمانو تو منگ دا خو الفاظ نمانے کے دا غی جواب چی آغا الفاظ مو آئے چاہے کہ بوئی دے شرک یاد بیادا بے یعنی مشتبی الفاظ مو ہے لا تقود رعینا رعینا لپس اشتبار آلی بسڑی بانے چاہے دیکھو مانا واخلما نو ساپ لپس انظرنا تا تبا موئی چر تخصر ہے ختم دیا محمد نمانے کے مکہ یا محمد پدی خیال بانے ہوئی چی نبی اسلام حاضر ناظر اندہ خود مشرکان وقی دا حاضر ناظر حبید اللہ بل سوک دیشتا اکتو آچے بدی خیال خنو اما دا مینی نیوام یا محمد دا مینی نوی نا چکم دا بیادا بیدا نبی اسلام تعالی یا محمد ندی ویلی پا قرآن کے یا ابراہیم شتے یا عیسیٰ شتے یا موسیٰ شتے یا شعیب شتے وغیرہ تو در غرب عمر تا یا آدم و یا نوح دا شتے یا حود کے نکن خلیکن یا محمد نشتا چرتا نو تے او صحابی یا محمد بری ہاں مشرکان بوتے منافقان بوتے نکتا مشرک یا منافق یا محمد وہاں البتہ کہ یا رسول اللہ پدی خیال ہوئے چی حاضر ناظر نہ منو یا رسول اللہ وائے خو دمین نندہ جائز دی خو یا محمد وینا نشتا ہاں او ننی سبق کے پینزم اعتراض داغی جواب دے پینزم اعتراض تو بخپلا مستری بے
خپل د مستربی پرون دی او سوي او نو چې دا منسوخ شو ول الله تفطنوا الله نیرو نو جواب زه خو يهودي نه ما چې نسخه نه مني باید خو نسخ قائل ما نسخوي نسخه و پارز کی دا معشوم دی اوس په ده باندې احکام نه لاګو دا شه دا شه دا شه لیکن کل چې پنځلس کال شي په دې باندې احکام لاګو شي بیا بلکہ معشوم کو روت معشوم چی پرتو نہ چی تش خمیز ہوتا چی کہ بیا لگ لوشی بیا تک پرتو گو موا چی جب بیا لگ نور لوشی بیا پی خام اللہ گوشی موسم نو کم نس خشتے فی الحال منگا پکی چلو سوک ایسی گان چلے جانتا لیکن دو میاں سے بار بیا جانتا ادھر چلے پا موسم کے نس خرازی نس خو پار تھا کشتا نو نس خا منگ منگو مخ کے منگ تیو حکم ہو اللہ ادا منسوخ بس منگ پا قبل بان عمل کم دا بتا تم وہی چمنگ تھا دکھا نہ منو تو دکھا غلط سڑے کہ ترو سا بوتا سر بیختا ہے کولے خوڑے دے تو ڈوم بائے دوے میں درے میں سلور میں خیراتون جمیش پیرے کولے دا اس سے چل شو ما مخ کے نوم خبر ما گندا ثواب دے سنت دے تو خنوم خبر دا بدعات تھی ادا نروا دی بھائی رس یہودی خودم چ بزد را دما مخ کے میں کول ثواب پہ خیال نوم پویا اترا تا پتہ لگا نہیں کوما ما ننسخ من آیت آغا چی منسوخ کو منگ یا حکم آو نون سیا یا پریب دو منگ داد منسوخ کول نا یا نی منسوخ کوم نو نا آتی بی خیر منها دا نا آتی دا ما ننسخ سر دے نو آغا چی منسوخ کو نو نا آتی بی خیر منها راتلو کو پا آسان سر دا گینا خیر نمورد اسحل راتلو کو منگ دا گینا پا آسان سر آو مثل آو پا مان دا وو دے آو مثل آو پا شان دا گی پا جر کی نون سی ہاد نسیان منگوا اس سو کوئی نون سی ہاد نسا آیان سی اونا دے بنا رستو کول تاخیر کول نو بیا ماندا شی آغا چی منسوخ کے منگ یو حکم یا رستو کو داگی منسوخ کول دا دما اختیار اللہ وی که منسوخ کوم ہے اکفیل حل نکم دو میاش باد کم کال بادم کم دما اختیار دے اس چی کم منسوخ کم نا تی بی خیر ملا راوڑو منگا آسان داغینا دانش دو چی راوڑو منگا غورا داغینا دا اللہ پا حکمونو که غورا و ناغورا نی دا اللہ طول حکمونو غورا دی خو خیر با ماند اسحل چی آسان لکه مخ که دلہ سو کسان تر جنگی دل فردو اللہ قو حکم منسوخ با صورت نفع انفال که برای شیعت نمبر 65 که 65 66 که اگا حکم دلہ سو جنگی دل اگه منسوخ دل فردو او دا دو سر پری خودا یعنی غلہ سے منسوخ رہے پر دیتے منسوخ اس فرض دی دو کسان سر جنگ تر قیامت پورے چاہے مسلمان دا دو کافرہ نو تختی نو دے گناہنگار دے مخی چی با اللہ سو نو تختی دا اول اول کے انا با گناہنگار دا اس آسان شو کما اپا جر کیا و شانتی شا نسخہ پا دو مانو را دی پا قرآن کے یو پا لغوی مانش بارا بای جبا کے نسخہ ست ہوئی او دویم پا اصطلاح دی شریعت کی نسخہ ستا ہوئی نسخہ پا عربی زبان کی لرکول تا ہوئی لرکول زائل کول یو مانو دویم لیکل دا دوانا مانی قرآن کی راغلی لرکول مانو بایم راغلی تور دی حج آیت نمبر 52 کی او پا لیکلو پا مانام راغلی تور دی عراف آیت نمبر 154 کی او آیت نمبر سور جاسی آیت نمبر 29 کی پا مان دلی کلوم را کرے گا اپا شریعت کی نسخہ ویلی کی گی لری کول دیو راوڑل دیو حکم پزائی دیو بل حکم یعنی مخ کی حکم ہو وہ اللہ کا لرک ادائی پا داما نوے حکم راڑا گوئے کی دی رستی حکم دا غنبی حکم انتہا اخولا چی دا حکم تردید مانی پور مپیدو او داغینا بعد دا بل حکم مفید بھئی آگا پری دی پا دی جواب زمان بانے اگا اعتراض ہم ختم شو چی متردین اعتراض کئی چولی اللہ تا پتنو دا مخ کنا چی آگا حکم چی اسی راوڑا نو مخ کی بے راوڑا منگو اونا اللہ تا پتوا اللہ تا دنیا دا پیداش دا مخ کر تا پتوا دا اللہ علم خو ازلی دے ابدی دے او ذاتی دے او دا مخ کنا پتوا خود دیکھ دا اللہ علمی کلی تا اشارہ کئی
چې الله پاک ته دا پته وه چې دا حکم تر څو پور بهتر دی او دا بل حکم به د کم ځان وروسته بهتر وي. پوه شو؟ ما نن په د متقدمینو په نیز باندې متقدمین د دوه سوو دویمې صدای نه مخکې چې کوم خلک دا تقریبا متقدمین دي، د دویمې صدای نه وروسته چې کوم خلک راغلي دا متاخرین دي. د متقدمینو علما په نیز باندې 1500 آیتونه منسوخ په یو آیت سیف باندې. کله چې د جهاد حکم راغی نو هغې وی 1500 آیتونه په نیز باندې منسوخ شي په یو آیت باندې. وروسته بیا متاخرینو کې امام سیوطی رحمت الله علیه نهمه صدای کې راغی انو هغه دغه 480 آیتونه چې کوم د هغې توجیه وکړه صحیح هغې معمول بها وګرځو قابل عمل وګرځو او شل آیتونه فات شو. د هغه نه وروسته سل کاله بعد شاه ولی الله رحمت الله علیه امام الهند شاه ولی الله المتوفا 1176 هجري تقریبا 200 کاله مخکې تیر شو، شاه ولی الله امام شاه ولی الله امام الهند هغه الله را فدا کړه، هغه له توفیق ورکړه، هغه د 1500 آیتونو چې کومه منسوخ پاتې شو شلو کې د 1500 جوابونه هغه وکړه، هغه معمول بها وګرځول 1500 ته پاتې شو. بیا چې قرآن استاد مولانا حسین رحمت الله علیه هغه چې خدای پیدا کړ نو هغه دغه 1500 صحیح توجیه وکړه، هغه معمول بها وګرځول. تاسو وایئ چې معمول بها د ګرځول فائده څه ده؟ امام رازی رحمت الله علیه امام سیوطی دا لوی علما دي، د قران لوی مفسرین دي، د فقه علما دي، د احادیث هم لوی امامان دي. هغه دواړه لیکي امام رازی او امام سیوطی نور هم لیکي چې یو حکم د نسخ نه بچ شي نو دا بهتر طریقه ده، ځکه په احکامو کې اصل چې کوم دی هغه بقا د حکم ده، چې د حکم چې د هغه حکم باقی پاتې د اصل شری او نسخه جای خلاف اصل ده. لہذا هغه وایي چې حکم د نسخ نه بچ کیو بچ کول شي او عالم ته پکار چې بچ دي شي. او دې ده کې بل خبره په دې کې د علماو اختلاف دی، د حق پرست علماو چې نسخه شته بعد وایي نسخه شته بعد وایي نشته، بعد وایي نسخه شته بعد وایي نشته. کوم خلک وایي نسخه نشته، یعنی په قران کې نسخه د سره نشته، وایي دا غي مطلب دار ہے چې بالکل نشته، چې ټول اجزاء دې شي منسوخ شي. لکه ما اوس چې وخت وی چې ابتدا کړي لسو کسان تر مسلمان د جنگ د صورت انفال 65-66 کې ورای شي تفصیل دی خیر. نو په ابتدا کې لسو خلکو سره جنگ دل فرض و، نو بیا الله غ فرضیت ختم کړه، لسو سره د دوو سره فرضیت پریخود اللہ سر منسوخ کو، فرضیت منسوخ کو. اسو مستحب دی کہ اللہ سر جنگی کی شل سر جنگی کی، نو مستحب پات شو او فرضیت ختم شو. پوہ شو یو جو دی منسوخ شو بلی نش بلی پات شو. دارنگی نبی اسلام چی کل مدینی تر آگے نو اللہ پاک ہوتا ہی چی تموس کے نو بیت المقدس شام تر تمخوا، تو شام تمخوا لکہ مدینہ چی دا مدینه د دغه نه شام تر د شمال تر تر د مکینه، نو نبی اسلام به شام ته د شمال ته مخکو په موسکی. نو کله چې حکم راغی په مدینه کې د تحویل د قبلې، نو نبی اسلام داسې بالکل مخ راواړو د هغه راغ او دی دا ودرې مخې جنوب تک. نو اول کې د بیت المقدس دو فضیلتونو، یو دا چې به طور قبله الله مقرر کړو، دویم د هغې مقام خپل فضیلت و. نو سره قبل والے منسوخ کو ولا فضیلت مقام وسوم پاتې، یعنی کې وسړې اوسم زیلتا ابوس په کیو کې نور ځان د موزوم نه 25000 ګونه د غي موز د غډیر دی برکات زیات دی. نو یو فضیلت ولا فریق دی دا بیت المقدس لا چا دا بو قید غ مقام غرواله دی افضیلت دی ایو ته منسوخ کو په شه. نو کوم علماء چې نسخه نشته دای مطلب دار ښا چې بالکل نشته چې ټول اجزا د حکم د منسوخ شي. اوس دغه مخکې چې ما کومه خبره وکړه چې په یو آیت سیب د تورې په حکم باندې 50-50 آیتونه منسوخ کړو، هغه دای څه مطلب دی؟ اصل کې اول کې د قرآن د تبلیغ بیانو ډیر زیات تبلیغ وکړه، ورسو کله چې د جهاد حکم راغی نو هغه تبلیغ ختم شو.
کافر ته تبلیغ کوله که ختم شو هغه آیاتونه نو علما وایي چې دا منسوخ شو وروسته علما وایي چې نه د کافرانو نه منسوخ شي کافر ته به هغه تبلیغ نه کیږي لکه مخکې چې به ولا تلې او هغوی به ته کنځله وینا کول تا به ته بیان کو هغوی به ولټه کولې هغه شی منسوخ شو البته دغه آیاتونه د قرآن ترغیب دا په خپلو مسلمانانو کې اوسم شته چې مسلمانو کې سړی د الله کتاب بیانوي او جهاد ته تیاری انفاق ته تیاری د الله دین تیرا غواړي نو دا تبلیغ اوس هم شته چې مسلمانانو کې د الله د کتاب تبلیغ وکړي البته کافرانو ته د الله د کتاب تبلیغ ځکه نشته ای سره زموږ جهاد دی هغې له به زموږ باچا حکم ورکوي درې خبرې به ورته کوي چې یا خو اسلام راوړئ نو زموږ وروڼه به شئ او یا به موږ له جزیه راکوئ ځکه تاسو باغیان په دنیا کې د الله نو باغي د الله په ځمکه نشي پاتې کېدی تاسو باغیان یې لحاظ موږ له به جزیه راکوئ البه تاسو پاتې کوي که دا نیم نو جهاد ته تیار شئ او د کفار د تبلیغ دا طریقه ده دا نه چې د سر کته کړی او خبرې به ته کوي دا تبلیغ ختم شوی دی چې کله د جهاد حکم راغی د نبی اسلام په زمانه کې نو دغه تبلیغ ختم شو چې کافران ته بیا دغه کې عجزي کافران ته عجزي نشته مسلمانان ته عجزي جز کول چې کافر ته بنیغ را دی اشدا ور الکفار رحما بینم د قرآن ایتونه وګورئ ما ننسخ من آیت هغه چې منسوخ موږ یو حکم او ننسیها یا پریدو موږ دا منسوخ کول نن دا د اختیار کې منسوخ کوم او که پریدم الله وایي زه قادر یم ادا روس ان الله علی کل شیء قدیر الم تعلم ان الله علی کل شیء قدیر دا په دلیل دی چې زما اختیار د قادر یم یا دوی معنا ما ننسخ من آیت هغه چې منسوخ کو موږ من آیت یو حکم او ننسیها یا روستو کو د دې منسوخ کول چې اوس یې نه منسوخ کوم چرته بیا به روسو منسوخ کوم دا زما اختیار که اوس یې منسوخ کوم که نه یې منسوخ کوم که روسو یې منسوخ کوم نو چې کوم منسوخ کوم ما ننسخ من آیت نه اتي بخیر منها دا نه اتي بخیر منها نه ما ننسخ سره لګېدلې نو نه اتي بخیر منها هغه چې منسوخ کوم موږ یو حکم نو راوړو موږ آسان د هغې نه په عمل کې او مثله په شان د هغې په اجر کې الم تعلم اته نه پوهې او مخاطبه چې ان الله بېشکه الله پرتوب قدرت والا دی دا په دې پنځو وړاتونو باندې تنویر کړ داسې کا جبریل سره دشمنی مو کا او یهودی الم تعلم ان الله علی کل شیء قدیر الله قادر دی تباہ بری کی سلیمان اسلام تا د جادوګر نسبت مو کا الم تعلم ان الله علی کل شیء قدیر ته پوه نه چې الله پردمان قدرت والا دی تباہ بری کی فرښتو تا فرختو ته ګناه نسبت م کوي علم تعلم او يهوديانو علم تعلم ان الله لا كل شيء قدير پوه نه چې الله قادر دی تباب کی رسول الله سم تا د بیا د بیا الفاظ مو او يهودي علم تعلم ان الله لا كل شيء قدير ته پوه نه چې الله قادر دی فارو شی باندې تباب کی پنس خی اعتراض م کوي يهودي علم تعلم ان الله على كل شيء قدير اتنه پوه چې الله قادر دی تباہ بری کی علم تعلم اتنه پوه او مخاطبه چې قرآن الله چې دل لري اختیارات د اسمانو د مکو و ما لكم من دون الله انا به تعالی به د الله نه من ولی ان سوق دو سنه سوق امدادی چې خلاص باقی که په نس خ اعتراض کې به ګور تو خلاص نه کړی شي که نبی سم بیزتی کې بیا نبی کې خدای نه به سوق خلاص نه کړی شي که فرښتو ته غلط نسبتونه کې نو ګور خدای نه مزو خلاص نه کړی شي که به د قران خلاف کې خدای نه مزو خلاص نه کړی شي اوس تادی ورکه مؤمنان ته ادب چې کله یو مسله شروع وي نو ته په بل مسله مچېړه کې نه کې تاسو په بل مسله مچېړې ځکه دا د استاد دی د ویرا ام تريدونا اتا سيراده کوي مؤمنانو ان تسلو رسولكم چې ست ته پوسونه کوي د پیغمبر خپل نه لکه څنګه چې ته پوسونه شو د موسی علیه السلام نه پوښه موسی علیه السلام يهوديان تنگ کړو لري نو د استاد تنگول د پیغمبر تنگول د پیغمبر د وارث تنگول دا ور کفر کار نه لوي او مې تبدل کفر اچا جو هغه سو کار د کفر بل ایمان په بدل د کار د ایمان کې د ایمان کار دا چې استاد سغل نه سه چې استاد سو یو غوته کړه چې کله پوه نشین بیا وروسته ته پوس کې چې جی په دې پوه نشو ما خو په منځ کې ته پوسونه مکا دا د کوپر کار دی کافر کیږي په سړې نه هو کار د کافرانو دی و من یتبدل کفر او چا چې واغسته کار د کوپر بل ایمان په بدل د کار د ایمان کې یقینا گمراه شې سې لار نه
او تعقد مومنان ترګه چې مومنان ویښ شي ګوره تاسو توحید او معنا قران لراغلی الله ربان احسان کړی دی دا ناکار مولیان او ناکار فیران ګور تاسو پرید نه پدی دی بده اړی بیا بده مړی ګوره بیا بده غزور شي طبيعي ود کثر من الکتاب فخر ډیر د کتاب والاونه لیردونکم کاش کې چې واړی تاسو من بعد ایمان کوم کاف کفارن پد ایمان استادنا کافران حسد من عند انفسهم دوجد حسد نه نفسونه دینا یو حسد دی یو غبطه ده حسد دی دوی چې لکه وسړی وای مثلا زه درس کوم هغه وای زه درس نه کوم دی ولی کوي چې دنه دا درس بند کوم دی ته حسد وای یو غبطه ده پس خیدل رش کو چې ما وینې یو سړی وای ګور دی یا الله دې درس کوي دی ول نه کوم نو کوشش شروع کوم درس شروع کی دا بهترین صفت ده یعنی غبطا بهترین صفت ده او حسد ناروا شوه حسد هم من اندیان بودو دهی که حسد ده دهی وای چه منگ خو موحیدی نیو منگ خو قرآن لدیو راغلی دهی ولی راغلی ده حسد هم من اندیان بوده ما دواجه ده حسد نا ده نفسون ده نا من بعد ما تبیلم الحق فدانا چه کارشه بیان کرشه لیتا بیان شه لیتا فار قرآن حق راغلی ده او دهی اسم خلاف کئی نفعفو اپا من لرکول لرکی در درون نامینه در دی لکه اوعب اللوحا در گرین لاس لرکی یه گرم کرد کوئی نفعفو لرکی در درون نامینه در دانه چه ماپیو تو که اگه تا دی ایمان نو با تو تا ماپیو که نفعفو لرکی در درون نامینه در پڑه که اونو چه دا پیغمبر وارسته وای دا دی یهودی ها نه جنده چه تا دا قرآن نده تا لقیده خرابی نو پڑه که اونو چه دا خود دا پیغمبر وارسته وای نه نه پڑه که وای دا دی یهودیان ایجنٹ تے واس با ہو امخ تیواری مخامخ چل را چی نو نی تو تای دا دیر لوی عالم ہے مخ تیوارا تردی پوریا تی اللہ چرات لیو کی اللہ پخپل حکم سرا پخپل عذاب سرا اللہ عذاب پیرا چی یقنان اللہ پر رسول بان قدرت والا دے اس بیان دے امور مصلحہ واقیم و صلاة و جاری کئی مدور کئی زکات وما تقدمو لیان بودکم آغا چی مخ کیو لی گئی دو فارد خپل زانون من خیرین سے نیکی نو بموی اغیلا عند اللہ اللہ تا لی ان پو دکم تا خیال رو خیات کے چی زان لدی کم انیکی لے گلی او سی تا موز بل لو کے پا پیسو نو دا زان لکھو نشا قرآن دی بیان کو پایر پیسی و دا تا بل بیان کو تا خو اللہ زان دا پارو نکو دارنگی دم دی پچاوا جو تو پا دم خو اللہ خیر در کئی در لا دا خیر کار دی خو تا پیسی و دا تا بل لو کو پا غلو کو پیسو توحید دی بیان کو تلوی تقریر لا اتا لز دو روپای وقتی ها پینزا لز دو روپای داو تا غیل ورکا داو دی غیل ورکا غاجر پا توحید خوال اللہ جنت ورکای حال جزاو الاخسان الا الاخسان پا توحید بیانور اللہ جنت ورکای سورت رحمان کرازی حال جزاو الاخسان الا الاخسان ندا بدلد بیاند توحید مگر جنت نو بدبخت پا لز دو روپای بانتا جنت بل ورکا پا پینزا لز دو روپای تا جنت بل ورکا په پیزه رو مخ که کمی او سره رفتونه گرانشی دیوی دیزل گرانشی دی که نا انریل گرانشی دی خو جنت ده جنت قیمت 15,000 تا مقرر که سوره که مکلی شو القرآن رحمت الله علیه وی بیا مادو گرده تا تلا ما ایش تقریر مکنی او خان دیر خوشحال شد ویش تقریر خلاص شد راگه مالی سل روپای راگه سل روپای پا وقت پا سل روپای بانه دری غواگانی که دی پا سل روپای دری غواگانی که دی تو حساب کن یو غوانس واپسو دا پا یو لاک روپای را لکه دری و لاکو مساوی دی دن نشپیتا او یا تیا کالا مخی ایمال شن لوٹ دا رو دکه شن لوٹ با سل روپو لوٹو ایمال تا یه واقع لی مای چه نا یو لی کمی دی مای چه او کمی دی وی جیب تا الاس کنی بل را رسا و سره که یه واقع لی مای چه نا یو لی کمی دی مای چه او کمی دی وی جیب تا الاس که بل لوٹه و سره که دری اکڑا دری سو روپای ایمال چه نا مای چه ناس لما ای کمی نیم آچه او کمی نیم وی سالورم لوٹ و درک ما دیوی چه واقلا ای ما ولی کمی نیم آچه او وی سور درک ما چه او لاغ یو لاغ یو لاغ بان دری بسا که دا واقعی پا دیر در روپای من بسو دری بسا پی که دا یو لاغ ای ما آتا چه خانسه با یو لاغ پیم کمی دی خدا دا ما عمل کرو جنت دا پارا چې کم از کم جنت تا در کوم چې ځان له خود غریبی خو می ختم شي کم از کم یو درې لاره به می چلیږي دا گزاره به وشي
ما تو چې دا مولا ته لوځو 50 روپے ورکم نو ټوپونه خوشاله ما ته برا دعاګانو کې شل قران ما وته چې مولا ته پته لګی چې ما جنت ګټل دې نو دا چې دا عمل پر شو جنت ته فارا دا سی وای عمل نه په لاسي ورکې 50 ورکې خان صاحب چې ما ته کلفه تولګی چې مام جنت وګټو بیا وزو په 50 روپے خرته ما ښه پہلا لاما دفتہ لگے جمع ہو جانا تھا سم گٹھ لے نہ بس تقریر چسو رکھی پیسے بھی گٹھی قدرت کئی پیسے بھی گٹھی آئی تو پتہ لگے چما ہو جانا سے سم گٹھے تو جانا ٹھیکہ دار ماں وہ سے محاذ سے لیان بوتے جاننا وہ سے نولی ان پوسی ہوں واما تو قدم آگا چمک کیوں لے گئی دفار دخ پل دانوں نہ نچ دفار دبل چا من خیر سے نیکن تجو عند اللہ او با امید دادا اللہ سقا این نشان بوش این آتینا کل کوثر فصلی لربی کون خر نموز کو دا پار دا رب ندائی دا موز دا رب دا پار کئی مامان چی بہتا اولاری دا خلق دا پار نکی دا پیسو دا پارا فصلی ربی کا نموز کو خاد دا پار رب ستا وان خر قربانی کو دا رب دا پار ریال مکو اموز دا بل چاہتا پارا مکو دارن دل تکیما وما تقدموا لانفسكم اغا چې مخکې لګیدې پر د خپل ځان من خیر نشته نه کی قران دې بیان کړه نه کیږي ولې کړه موږ دې چاته ورک امامتی دې وکړه دارنګ بل څه دې وکړه څنګه کا کار وکړه نو تجدو عند الله او په میدان کې د الله څخه ان الله بما تعمل بصیر یقین الله پاوې تاسو کوي لیدونکې دې دې مخکې صورت کې لګایا ته ګورې لګا اور بھی صورت آت بر ستتر ہو رہی واو یا یہ پامل پیسی واقع داغی سا انجام شو ان اللذین شروع بیعد اللہ بے شکا کتان چو ورکی پوا دے دا اللہ و ایمان اپلو دون اخپلو باندے سمن قلی دنیا لگا دنیا گٹی بدین بانے نو لائے کلا خلا قرم فی الاخرہ دا خلق نشتے برخا دے دفار باخرات کے اخرت دے لبرخا نشتا جنت دیل نشتا ولا کلمهم الله خبر بهونه کی دیسر الله پر د قیامت خبر د رحمت د غضب خبر به وسره ولا انظر الیهم انا به ګور دې ته نظر د رحمت پر د قیامت ولا ذکیم نو پاک دی له داخلا کور دې نو سپخ خو نبی بل ته بل دې ولې ځان د جز جز کوي ولا عذاب الیم ادل عذاب دردناک دې دارنګي سوره هود ګورئ سورت ہود آیت نمبر 15 من کان یرید الحیات الدنیا دولسم فارا آیت نمبر 15 شپارتم من کان یرید الحیات الدنیا آتو چیوی چرادا کئی دا جوان دا دنیا پا پا عمل دا آخرت باندے دا عمل دا آخرت دا پار عملو مدو امامتی و قرآنو تقریرو و دین اتا دو فارا ڈول سنگار دنیا نو فیلم آمالوں فیہا نو پورا پورا بور کو دیتا بدل دا عمل دی پا دنیا کی مالدار بشی موٹر بوالی با مالدار بشی فلازی بوالی و هم فیہا لاب خاتوم ادھے پا دنیا کی تاوانی نکرشی اولائی کاللزین دا کسان دی لیسا لهم فی الاخرت الا النار چنیشت دیل فا آخرت کی بید ورنا لڑا وحبتا ما سنو فیها ابر بعد دی آغا چی کڑی دی پدی کی دل دی چکا مزونا کڑو کم روجی ار سلاڑا و باطل ما کانی عملون اباطل دی آغا چی دی کون کی دارنگی صورت ہے بنی اسرائیل گو رہے لگے آتا برٹھا آرا پی لسم فارا آتا لسم آیا تو گو رہے من کان رید العاجلہ آتو چیوی چی غواری چو غار دنیا پا مل دا آخرت باندے عجلنا لو فیا مانشا نو ذر برکو دا پا دی دنیا کیا گا چا زمان خواہ خشی لی من نورید چالا چا منگو غارو سم جالنا لو جاننام بیا بگر دو دا فار جہنم یسلاحا دن نبشی دیتا مضموما بد شوے مدخورا رتل شوے پر اختیا پلانا توی ٹولو پلانا توی دارنگی صورتی شورا ہو گوری پچی سوان فارا سور شورا آت نمبر 20 چی دا آخرت پا عمل دنیا وگر دا انجام اسے شو من کان یریدو حرث الاخرہ آخذو چیوی چی رادا کئی دا فصل دا آخرت پا عمل دا آخرت آخرت لے عملو کو
پوښي د اخرت اعمال او اخرت له قران بیان کو سي پیوان غوستو نذر له فی حرتی بیا کو مونږ دل په اجر ده کی مودیو کو امامتی وکړه پیسې پیوان غوستي قران چاته بیان کو دمی واچو پیسې وان غوستي الله دل به اجر زیات کوم ومن کان ریدو حرت دنیا اتو چې وی چرای ده کولا د فضل د دنیا په عمل د اخرت باندې نغتی منها ور به کو د ته دینا ان به له فاخرت کې من نصیب صبرخه اخرت کې برخه نی پوه شي دغه د دنیا لپاره عمل کړو بس لړ راغی مدارنګ دلته مو وما تقدموا لانفسكم من خير هغه چې مخکې لګی تا د فار د خپل ځانو سره کی موز دیو که زکات دی ورکه حج دیو که قران دی بیان که پوه شي امامتی دی ورکا روجی دی ونیولی جہاد دیو که نو تجدو عند اللہ او با مئی اغیل دی اجر داغی با اللہ صاحب مئی بیشک اللہ پا آمان تاد کوئی لی دون که دے او زجر دے ناکار ملیانو ناکار پیرانو تا او سر تا سلیم بلیغ دا وقالو ویدہ علی کتاب دا ناکار ملیانو او ناکار پیرانو وائی لین خلال الجنت الا من کانہو دانا ہرگز دانا بدش جنت تا مگر آغا سوک چیوی یہودیان او نصران نصار یا نصرانیان یہودیان ہوئی چی جنت دو صرف یہودیان دی بل سوک بند دی یعنی عیسانی پہ گم ڈانڈس کرو انصرانان ہوئی چی جنت دو صرف عیسان دی آئی پہ یہودیانو ڈانڈس کرو اشارہ دی دکش دا دیو دشمنان دی پزار بان خو یو خکار خدا گور یو ندی ناکار مولاو ناکار فیر یو ندی تا تب یو شیوی حقیقت کدا جدا جدا پری پاکستان کو گری بریلی هم بری پیران ما پا غلط بانداو کی وی دا اب اخپل هم پیران دی پل هم غلط پیران دی خود چه وی نا زمان گردانی دا چه کم دیو دا سجدی و تکی و غیر و غیر حالانگی پا اخپل هم سجدی کئی تل کامانی هم دا دی دروغ دی امانی پا من دروغ دا دروغ دی چه حدی وی من بای جنت تا دو نصرانی ها چه من بزو قل هاتو بران کم و راوڑی دلیل ستا تو پخپل داوا کچری تا تو نشتی نیو خی دلیل کم دا خدای ویلی چه حدی بزی کم دا خدای ویلی چه نصرانی بزی بلا بل جواب بیشکا زیبا جنت تا من آتو اسلاما چه تابعی که و جو خپل زان للا خاص دفار دا اللہ اڈون بے شر چې یو عمل وکړه د فرد الله دردا و هو محسن او شر دار چې دیو متبع د سنت نو فلو اجر عند ربه د فر اجر د پنه درب د انا به ير په دی باند آیند د فر انا به غم جي شي تیر شي وخت پته دوا شرط دی دوا شرط دی د عمل قبول د فر د کرګ یو اسلم وجهه لله اخلاص ادو محسن احسان احسان لو احسان تو د سنت تابعداری ده په دې ځای باندې مې کثیر لیکلی دي و هو مختن دلان لیکي اے اتبع فیه السنه تابع شه په دې عمل کې د سنتو نو بیا وایي فان للعمل متقبل شرطين د عمل قبولیت د فرد دو شرط دي احدما ان يكون خالصا لوجه الله تعالى یو شرط دا چې خالص د الله رضا لپاره وکړي و ثانی يكون موافقا للشريعه ادویم شرط دا چې چې د نبی اسلام د سنت مطابق وکي نو بیا وایي کچر او عمل خالص د الله دردار پر وسړو کی خود پر نبی اسلام سنت په ترکهونه کی دا نه نه قبول ا کيو سره د نبی اسلام د سنت مطابق عمل وکي خو لیک د الله رضا په کنو کوم نه قبول لکه مثلا نه یو سره سالوی د لومبر د خیرات وکي خالص د الله دردار پر وکړه دا نه قبول ولې لومبر د خیرات د نبی اسلام طریقه نه ده د دوی می درې می د درې د غم دی دغه ومړی ولا تور کې نو کې اوسړي په لومبای په دوی ما په دریم باندې خالص د الله رضا لپاره خیرات کو دند کم د پیغمبر طریقه په دنيس اوس کې اوسړي په صدورو باندې خیرات کو نو پیغمبر طریقه خوشوا خود دې د فارو کې ریا د فارا اخلاص بکنو لګ اکثر وای در کنو کوم خلق بسوي کته ته چې لکه 100 روپۍ دړ نه ایستي یره او جو دولا کولګم با دا دولا کرا واخلا نو په علاقه کې غریبانو ګورا شاډان کې ورته بلا جزان دي چې بجلی ته کټ شوی دي او دار بل نه پیرا غلی دي کرای په شاډ دي د کور نه باسي دا دولا ک روپا را والا نو چې کوم پی جن خیر د تخ پهلوانو کوئی دوستانه کوي یو شل کور به یې ستا په پی جن دلو کې نو شل کور لچ کوم نه لس لس روپا پټ ورکا وای نه
دا خیرات نه خیرات خدا کرے وہ چیز وہ خل کو نیل دا خوریا شو خانہ دا خیرات ہو نہ شو دا پیغمبر پر طریقہ دیو کہ مسلور مر دیو کہ خلے کن دریا نہ فار دیو کہ دا اللہ رضا فار خود نہ کو نو دا بیا قبول نہ دوڑا بہ ودا کہ اسلام وجه للہ یوشر وہ محسنون دے متبد سنتو بھی نفلہ اجرو دا دا فار اجر دا عمل قبول دے ان ربی رب سخا ان ربی والے ہوئے دا خلق و پنیز خوبا نہیں ہوئے بھائی دادا سے اکڑا خود خودے پنیز بانے دا اجر شتا ابل ودا ہوشی دا تب دا اولایت درجہ ملا ہوشی دا ولی درجہ تا مارو مرگا اللہ انہو لیا اللہ اللہ خوبن علی ملا محضون دارنگ دا خبر دا اولیاء دا اللہ چی نبا یرا پائی درات لنکی وقت نبا غم جندل تا وی ولا خبر علی ملا دویم بدے ولی دا اللہ شی چی دا اللہ در دا پار عمل ہو کب اپا درگا دا سنت ہو کدا ولی دا اللہ شی نور سب واڑتا خوشحال ہے بیڑا بڑے خوشحال ہے اطمینان بتا حاصل شی وقال دے وہ دا آیا تا تشریح کئی دا آیت نمبر 111 آل تا منگو ایلو چی یہودیانو پیو بلا فتدکو پر پتوے کری دی دیر دا آگی وضاحت کئی وقال دے یہودو وی یہودیان لیتا دن سرالا شے ندی عیسائیان پیس دین بانے وی دا کافران دی وقال دے نصارا وی نصرانیان لیتا دل یہود والا شے ندی یہودیان پیس دین بانے نصرانیان وی دا کافران دی وهم يتلون كتاب حال چې دی لولي کتاب لرا دا پی ردو کو چې دا لا تعلیم نه انته په پوروغي اختلافانو په یو بل باندې د کفر په توې دا د علم تقاضا تلا کتاب له تلا عالم په پوروغي اختلافانو لکه د امامان من کې اختلاف دی سو کوي رپور دین شته سو کوي نشته ار یو څه دلیل شته سو کوي امین په دې ده سو کوي امین پرو ده دوړ څه دلیل ده سو کوي امام فاتحه وایا سو کوي مو وایا اس امامانو ہر یو امام سے دلیل دے ہر یو پہا قبانے دیو جلے پہ کم علاقہ کے چکم مسلک جاری دے دن پخوانا اک کا مسلک بانے روان تل پکار دے بل مسلک پنی کرائے ستل دا دین خدمت نرے بلکہ دا تشویش پیدا کولی شکوک پیدا کولی پکار کو گئے وہاں منگ در پردین چاہے پہ موسکر پردین کئی منگ دے خلاف نہیں ہوں وہ پا دے بلکہ چکے اندر دا دے سا فائدہ نیشہ نقصان نیشتے خلق با تشویش ہو کی خلق با شکیان شی داری امین پا دے منگ دا آگے خلاف نہیں ہو دے امام شعبی پا نیز بان جائز دے دا پیغمبر اسلام ثابت دے خود دے ملکی چونکہ دے امام ابو نوپا مسلک جاری ہے تو دلتا امین پا دے دوانے ویل دا دے سا فائدہ نیشہ بلکہ نقصان با پیدا شی امیان خلق دی ای بجاو او سارا بو کٹک دائی پوئی گی ال دب یو دا کہ سب پینز کسان ولاری یو شعبی مسلک یو مالکی مسلک اور یو حنبلی یو دا غیر حنفی وی ابل مخی تو تو پدی کی ہوئی لیکن ائی دا ٹول ترکی جدا دی خو پدی پوچ دا دی امامانو اختلاف مت کی ٹول صدل انت جگڑا نہ جوڑی پو دی خود دی ملک دا مسئلے چھڑل او دا مزد کی دا مزد دا ہو بہو غن نصرانیت تے یہودیت تے یہودیاں ہن دا شان پتوی دو کوپر کھڑے وی چی دا غی ای کافران دا فروغی اختلاف دا که اصول خود دا غیم یو کنا دی عیسائیان و دا یہودیان اصول یو دی ایمان اصول فتوی کڑی پا فروغی اختلافاتو دا موز آده نور شیانو بانه نو اصول ما کم خلق چی بخب خلق چی فروغی اختلافات دو جن چوی دا موز نکی گی کفاتیان و موز دا آغ یہودی دا غنسرانی دی شیخ الاسلام رحمت اللہ علیہ ابن تیمیہ وی وای کم خلق چې د فروع اختلافات په سبب باندې په یو بل د کفر په توګه ګټه ده يهوديان دي د انترانان په شه لکه څنګه چې دای په یو بل باندې کفر په توګه کړی نو دا کرنګي قال الذين وای با کسان لا لمونا چې نه پیږي جاهلان په شان دی نه دی تر قیامت فلا يحكم بينهم الله فيصلوا بين دي پر د قیامت فات کې شدې پاکي اختلاف کوون کې بیا زجر زجر چې د دې د اختلاف د پروغ اختلافات دوره هه تور تھی چې بیا یو بل د جماعت نشړي او من ادمو اصول د غړ د عالم یا نشته غړ د عالم دا غچانا منا مساج الله چې باندې خلق د جماعتون د الله نه ان اس کر پیاسمو د دیو جنا چې یا دول شي پدې کې نوم د الله توحید د الله اسمو توحید د الله یا اسمو کتاب الله د الله کتاب وصافی خرابیا اور کوشش کئی پروانو دو جماعت کے دو جماعت روانو ست ہوئے چھ پنگم جماعت کے دا اللہ کتاب بن شی دقا جماعت روان دے پنگم جماعت کے توحید درس بن شی لکن جماعت تور شا
او درې غوړل بیان کوم وینا اختلاف مسلې باندې چیرې د موز مسلې کوا د روجي کوه کو توحید بیان کنو غره خبني نو دا جمعه ته دا جمعه قران دی دا جمعه قران دی د دې وجنه د دې وجنه امام ابن کثیر وای وای د جمعه لیس الامارت بالبناء د جمعه ابادول په په امارت باندې نه انما الامارت بذكر الله د جمعه ابادول دادی چې ته په د الله کتاب بیان کې د پیغمبر سنت بیان کې توحید بیان کې د جمعه ابادول نه په کم جمعه کې توحید نه بیانېږي ادارنګ د رد شرک نه کیږي سنت بیان نه کیږي اورد بلاتو کی تاسو پر پی خور کی جمعہ دیدلې چې پای کی توحید بیانې رد شرک کیږي پای کی سنت بیانې کی پای کی رد بلاتو کی تاسو مسلمانانو یو جمعہ دیدلې پر پی خور کی ما خو نه لیدلې ما خو نه لیدلې دا ټول جمعہ ته روان دي حدیث کرا دی نبی صاحب فرمایلو چې یوشکو ایات علی الناس زمانن قرید چې په خلق به زمان راشي لا يبقى من الاسلام الا اسمه الاسلام بتر نون پاتیا او مسلمان ما زمانو عبد الرحمن زمانو چې کوم دی عبد الله زمانو چې کوم دی افلان کړي د مسلمان پلار نو مسلمان او ما کلمه ویله ما حج کړي دا د اسلام دی کته پوسو کې چې لا اله الا الله زمانا بیا ته پته نيسه کته پوس ګره موسیقي جوای دا الحمدلله ان تر رد والي دې زمانا سبحانك اللهم وبحمدك تبارک وتعالى کچو دې زمانا دا پتو ته نشته صرف اسلام با نوم پارشی لا يبقى من الاسلام الا اسمه اسلام بس نوم پارشی ولا يبقى من القران الا رسمه دو قران بس رسم پارشی او ختم کړه تراو کې می ختم کو بعد دو قران حق ادا شه دو قران دا حق دی دو قران حقوق سلور دی یو دا چې دا الله کتاب من دا حق پارچا باندې په هندو په کافر پارچا باندې په سیک په انګریز په مشرک په هر چا دا حق د قران دی چې دا الله کتاب ومنه لکه الله پیدا کړی ټول دا الله ډوډۍ خو دا الله عمل کوسی دا حق په ټول باندې لازم دی چې دا د حکم منه خو بهر شه چې کله دا حکم منه دا ایمان پر نو دویم حق د قران دا دی چې په دې ځان پوهه کې د دې په معنا ځان پوهه کې نو دریم حق دا چې په دې باندې عمل وکې نو څلورم حق بیا دا چې بلته بیان کې نو پینځم حق بیا دا چې دا په ملک نافذ کې دا د قران حقوق دی واشه دا قران کریم حقوق دی نو دا قران سره نوم پاتې شه چاو ما په نظر باندې وي دا قران نظر راغلو دا خو دل راغلو لیدبر آیاتی چې خلک د قران په اتور کې سوچو کې تدبر کې ځان په مطلب مسله باندې کوي دا حرام او حلال په کې په جنې د خدای د مخلوق حقوق په کې په جنې دل قران راغلو نو ولا يبقى من القران الا رسم نو قران بس صرف غرسم پاتشي يا رسم الفاظ توي نو قران بس صرف الفاظ بعضي خلق قارياني او الفاظ بدي خو قاب بددي مخرج نواي او قاب بددي مخرج نواي احفي بددي مخرج نواي بس نور بدين پتو نيجي الحمد لله ما ناسلا يا كن عبد يا كن سين ما ناسلا ان صراط المستقيم ما ناسلا پتو تنيشتا دا د قیامت د علامات او نن وګر سرویو کا پټول پاکستان کې تا ته به 1 فی لاک وتا ته ملاو نشي پرې ملک چې په قران کې ویږي بالکل ولا يبقى من القران الا رسمه بیا وای مساجدهم عامره د اثر د غلیږي مساجدهم عامره جمعتونه به خ آباد وي خلن تری به رنگونه به او ایسیگانو پا که لگی دلی دارنگی گرم مشینان پا که جمعی که لگی دلی لانده با قالیونو نوی رنگونا بی اخکولی بی بیلدنگ بی اخکولی وحی خراب من الهدا اده قرآن و سنت پی تیوار با غروانی نو پا قرآن بیانی نو سنت نو پا گرد دا شرک کی گیا نو پا گرد دا بلاتو کی گیا وحی خراب من الهدا بیا مخد لکوا سخ دی علماء شر من تخت عدیم سما د دغه زمانی علما چې د جمعهتونو کې قران نه بیان درته دا د اسمان د لاندې د شین اسمان د لاندې بدترین خلق دی دا قران چې نه بیان ذات د پیغمبر وارث وای او جمعهت کې قران نه بیان دی واژه نو شر من تخت ادیم سما ستا پیغمبر وای زمون پیغمبر وای چې د اسمان د لاندې بدترین مخلوق د سپینه لاندې د خرنه لاندې واژه د سپونه لاندې د خرونه لاندې د غویان لاندې
من عندهم تخرج الفتنة فتنة دين راو دين چه سورة فتنة دي چه مر يور يو وسيلة دعا تشتر پا دين غصر در طول فتنة دا غير دي که اس مليانو باري چه پا قرآن باني عمل شروع کی در طول خلق دي كده شي آميان غربان خو سم خلق دي خو گمراه کرد دي ده چا روپ پا چا بان ده چا پا چا سوگی برای لیان کردی و سوگی بیادی و بیان کردی و سوگی بیا بلس کردی در تیر اون لیانو سور پساد چه دید پا هر زمانه که یهود پساد نو فیدا کرو دی زمانه که زم پدی ملکی پا نور ملکو نو مسلمان مولیان چه کم دیگ پساد نو فیلا ہوئی تا سو گوری امی غریب پس پیگی من عین نیم تخرج الفتنه تو ده دی دخانه فتنه رو دی اد حدیث آخر جمله دار و فیهم تولودو دکا فتنه با دی کورت دی د دې کم مولا چې نور خلک قرآن نه منی کوي د هغوی خپل زامن د قرآن نه منی شي د خپل زامن امیان پار شي او ښه رامیان یي او ښه جوارګر یي او ښه زناکار د مولا ادم تاسو یې ګورئ نو الله وایي ومن اظلم اڅوک د غټ ظالم یا نشته غټ ظالم د چا نه چې بندی خلک د جوماتون د الله نه یوس کړه پیاسمو چې بیان کړی شي پای کې نوم د الله نه کتاب د الله و صحابی خرابیا او کوشش کوي پروانو له جماعت کې دا یوې چې جماعت د ولی باندې چې قران په کنه به توید نور ته نه باندې ورځه غانه پکې وای اسلامي غانې دلی ناتونه چې د شرکیات کوپرن کوپریات ورډ کې دي هغه پکې بیانې کې بالکل داغي صدوي دای بارکه د دې وجه دغه جماعت چې په قران بند شي ا دغه جماعت کې موږ څنګه نو قران کریم وایي لا تكن فيه ابدا سوره التوبه فار نمبر 111 کے لا تكن فيه ابدا 111 108 مودری کا پدی جماعت کی چریوم چاغی نہ حق اگی نہ پر بن شی باطل پر گڑ بیگا لا تكن فيه ابدا دی جماعت کو ندری کی مسکول بگے مس پہ کی کنا غرست خبرہ دغه جماعت تب دینا نو کم لا تواسم نو لا مسجد اسسا على التقوى من او اول يوم احق ان تقوم فيه اغه جمعه چې توحید پر د اول راز جوړ شي نو توحید دې شاعت پر اغه کې ودرېږي نو فيه رجال يحبون ان يتطهروا په کې کسان ځان پاکي د قران سره تعلق دي وو شي اغه جمعه ته چې قران والے دې کې موحدین دي چې کم دا بدعتيان دي مشرکان جمعه ته لاړ نشي دارنګي امام مالک رحمت اللہ علیہ یو جماعت پینزیش کالا نو تلے زان لبے کور کی مسکو پوشے تذکرت الحفاظ امام زہبی کتاب دے تذکرت الحفاظ دو لولو علماؤں کمچہ حافظان دی حدیثوں دا آغائی دا تذکرے پر کرپا کتاب دے کل کتاب دے ایک اغلی کی وہی امام مالک پینزیش کالا جماعت تنو تلے کور کی مسکو ولی مخافت ان ير البدا د دې ير چې جمعات کو د بدات وینم هغه د معنی وسه بداتو دا نن چې کو بدات د جمعاتون کې دارنګ ابن عمر رضی الله عنه جمعات ته تلو ناسو په انتظار اذان شو ناتو چې سمال امام درې امام دا سر بار کو ایرا شي جمع جن ادری کی دې ته تسویب وای راشي خلک جمع ادری کی امام عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ عمر رضی اللہ پل شاگر تو امام نافع تھا او اخرج بنا من حاضر مبتدعی دی بیدتی نمی ہو باتا دی دو موز نکم اگر پس اینا جمعات وی بری جمعات کی نکم موز اگر دور دو بیداتو نا متنفر ہو پا دی جمعات کی موز نکم ولی اذان شوی دکنا چی اذان شوی دا دوی مواز پکر کم نارا گئے اذان بشوی دا پا گزو گری راوزا چی راوزی نداز بیتا کری نصور رو مست جمعات لراشه الله بنا و سرالم دردم نه من گتا سی ادول و دا تا خکارو کن ازان شه ده کنه دا و تا زیاده و کم بخت ازان شه ده بزردم بعدی خلق بایی زدی دردم دا غسین هایی دا ترکی طولی غلطی دی ازان شه ده بس ازان کسو زیدی باو کنه دی نبازی کسو مستان لگه که جمعات دی خواه خیره ده بار بزی کردی آم اعلان با جمعات کیو که چی بایی دا جمعی دا موز دور سواب ده دا زان موز دور سواب ده که اسری سا عذر نی نو بلکل که جماعت جماعت و دنیزی عذر رتا نی اده نرای دا موز نقصانی ده نه فکر او کسا عذری وطا نو بیا پزای کری که خیره خدا نه جهر دا زان شد با کدو گره او دا سی وطا گره تو اتن سر وطا یو کسا تا خبر نور داشتن کری وطای ای جماعت تراشه خواه
ورته دروښه سړی دارنګي مدخل د ابن الحاج ابن الحاج عالم تیر شو مدخل کتاب دی پای کې غلی کې وایدات جمعه چې پکې بدعات کیږي پای کې د قران درسونه بندي پکې شرکیات کیږي نو عادت جمعه کې مستنګ نه وای واللزوم فی البیت والقعود علی المزبلۃ ته داسې جمعه چې سړی په کور کې موضوع کې داخله بلکې کور کې دی نو ډیران د پاره ځان ته مصلا خوراک یې په هغه د موضوع کې داخله او لا داخله بیا وایي وقد ترک ابن عمر الجماعه عبدالله بن عمر هغه جمعه کې موس پریښو تربیز ذکر کړی چې په کم کې دغه تصویب کېده پوه شي دارنګه چې په جمعه کې بدعت کیږي عمر رضی اللہ عنہ اغوی لئن اسما بنار تحرک بناحیه المسجد چې دا اور چې جمعه باندې اور لګیدل یو سیر د جمعه سوځي نو حب الیا نو دا ما ته خلګي من البلد ليس لها مغیر ما ته دا خلګي جمعه د اوسوځي د دینه چې ما دا وای سوچ به کې بدعت شروع شو دغه بدعت به بندي کینا کو جمعه اوسوځي خلک به مسلمانان به جوړ کی او کې بدعت به شروع شه بیا نه ختمي عبدالله بن عمر رضی اللہ عنہ یو دل یو کس وای وجید پلان کی دن راغل پلان کی تا سلام کو دیو دانو چ وعلیک و علی السلام دیو توئی دیو توئی و قد بلغنی انه قد احدث ما ته خبر را زله چې هغه خو بدعت شروع کړی واشه فان کان قد احدث نو کچر هغه بدعت شروع کړی فلا تقرب من علی السلام حضرت ما سلام وای صحابه دور نفرت نبی اسلام وای من وقر صاحب بدعت چاچ د بلتی توقیر کی عزت کو فقد عان علی د اسلام د اسلام جڑ ولټ اونړولې په کم جماعت کې جبرات کی غو جماعت کی مسکل خندی ځانت او قبل خپل ځای کې او کا بل ځای کې دونې لاندې کا په کور بو دوه کسان درې دام دور به جمع نه شو دا دورینه جمع جدا شه جمعه جدا شه د جمی موس کې ودرش وېش درجه ثواب ده په پټی کې نه به کته نو درو د جمی موس ده په کور کې خپل بچیان به درو چې په جمعه کې برات کیږي دار دین فروشه په کرا جمع شي دي نو په کور کې موضوع کتا دي نه صحابه او ځان په کور کې چې بوترې جوړ کړی دا سه حالات او چې جمعهتونو کې به ناروا کېدم په کور کې موضوع نه کول هغه په ایدل په خبرو باندې د جمی د موس ثواب ده خو شرط وګرځي چې جمعه په جماعت کے بدعات نہ کی گی اور جماعت کے غلط خبریں بدعتی ملا پکی نہیں اگر اگر جماعت کے بیاہ وہ اس درجے ثواب سے وہ کہے کہ بدعتی بھی دل فروش ہے بیادان لمست خر کر و صافی خرابیاں اور کوشش کی پروان ہو تو جماعت کے جماعت رونو دا چ قرآن پکی بند کے بعد تو جماعت آباد ہو دا چ قرآن پکی شروع سی اولای که ماکان لهم دا خلق دا چه جماعت نه خلق بنده ای ندی مناسب دیلی چه دنشی جماعت تا مگر فیاره یا مطلب داره چه جماعت تا چیزی بدماشه لامده او بدماشه جماعت تا چیزی غریبه لده اللہ نهریگا یو دا مان دوی مان دارا چه مسلمان ها ترغیب ور کئی چه دا خلق دا جماعت نه خلق من بنده ای تو تا سو تنظیم جوڑ کئی دی جماعت خاتمه پریده ای وی باسه جماعت دوی شده ای چه جماعت که بدماشی بیاونی کی لهم فی دنیا خزیون دل پا دنیا کر رسوائی دا ادل آخرت کے عذاب لوئی دے اسی ترغیب ہجرت جماعت نہ نے منی کئی توحید نہ نے منی کئی قرآن نہ منی کئی نبی آدھا قضا ہے موسا زبل ذات دا وللہ المشرق والمغرب خاص اللہ لے دے اختیار دا مشرق دا مشرق دا مغرب پی خور کی نبری قرآن تا دا مشرق دا نخار تا ورشا صحابہ تا ورشا پینڈائی تا ورشا پا مغرب تا لارشا افغانستان تا لارشا مخ کی لارشا التا او سما آغا خلق ته جمعات کی قران نے پڑھا تھا بیا سکے فینما تولو کم تر چ مخو گردوئی فتم وجو اللہ نا تر تر زاد اللہ را یا ذات اللہ رے وجہ نے تعبیر ذات بانو کو یا پر ذات رد کد مخ نہ پتہ لگ دی سڑی ذات او سڑی در رضا او خفگان یقینا اللہ واس علیم فراخ علم والا یا فراہ رستون کرے فراہ بترا ولی علیم ان پو دے اس پگم اعتراض چې موږ ته ځکه نه مانو چې تو د الله نائبان نشته انسان خدای الله نائب دی دا غي پینځه جوابونه کوي وقالو تغد الله ولدا وای مشرکان نیول د الله نائب یو اتخاذ الولد دی او یو تولید الولد دی
اتخاذ الولد معنا نائب نیول دا معنا امام ماتوردی رحمۃ اللہ علیہ کړه ها پدی دا باندې اتخاذ الولد معنا نائب جانشین او تولید الولد معنا بچے لکتا صورت یوسف کو گورئی سبا دا مانو کہ صورت ہو چیزا چاک کردا آیت نمبر 21 وقال الذي اشترى من مصر او یا غتڑی چی اغسطے یوسف علیہ السلام دا مصر نا لمرتی وی بی اخپلی خدتا اکرمی مسواہ عزت من کا زائدہ دی یوسف آسان ینفعنا قرب دے چی فائدہ براکی منتا او نتخذو والدا یا باونو منگ دل نائب زم قائم مقام بچ دانا چی زم زیہ بچی آخو دبل چانا پیدا ہو زیہ دا غیو دبل چاہ زیہ کی رہی نشی پیس حالت خان او نتخذو والدا یا باونو دل نائب درنگ سورت قصصو گوری سورت قصص 20 آیت نمبر 9 وقالت امرأة فرعون او خذ فرعون قرۃ عین لی ولک یا خوال سرگز ما بشی او ستا بشی فرعون توی لا تقتلو موج دی دلرا موسی علیہ السلام چې مور په صندوق کې واجو سین ته ور وغوردو نو هغه صندوق فرعون او خضر او دوی په چکر اچول نو قران ته درا واخلی روای غس چې کولای کای کی موسی علیہ السلام پړه کېدو خېستا نو بنی اسرائیل خېستا خلک دی په دنیا کې دی پښتنو ته وګورئ چې بدکارۍ نه یې کړي که تور پښتون یا که سپین پښتون دی مخ نه دا مخ ښکلی ښکاري د ده نقش و نگار ډېر ښایسته دی د پښتنو او د عربیانو دا د ابراهیم علیه السلام اولاد دی که تور هم ښکلی ښکاري او که سپین هم ښکلی ښکاري انګرېزان ته وګورو که سپین دا مخ یې مخ ته وګورو سپو په شان ته ښکاري پوه شې ماشومان کې لږ ګزاره کوي چې بوډاګان کې لاله بدرنګېږي نو هغه خو بني اسرائیلی و پیغمبر و پیغمبران خو هم ښایسته دی هغه نه پړک وته فرعون وچ دا بن اسرائیل دے چاڑے روا دا خدو تے مکو پیدن بچے نشتے لا تقتلوا موج نہیں دلا آتا نفانا قرن دے چھ فائدہ برا کے ممتا او نہ تخذو ولدا جابو نیو من دل نائب قائم مقام زمن کار بکئی و ہم لا جرون دین پو دل ری پنجام بان دارنگے دل تا ولد بمان نائب زکہ زیم دے سڑی نائب قائم مقامی سڑے مرشی زیادہ پتہ مان کین جانشینی وقالوا تغذى الله ولدا وای مشرکان نیولی دا اللہ نائب دا اولیاء دا اللہ نائبان دی فرشتی نائبان دی جو سبحان ہے جو سبحان ہے پاک دا اللہ دی جزنا نائب خدا آگا چاہیچے کہ عجزی بھی یا ذاتی عجز یا عرضی لیکن انسان کے ذاتی عجز مشتے دا مور بخیر ڈاکے دل دا غبون چاور کردی لاتون چاہیو کہ پیغمبر دے کو ولی ارتوکس دے که خدای ولا غوګون نور کول لاس نور کول سپین نور کول د مور خټه کې ژوندې نه ساتو پیغمبردان بچ کول شو خوراک ولا ورکړ دې بیا ما شو والی د مور د سینې نه ولا پای جادو کړی بیا ولا نور شیان پیدا کړی پیغمبرانو خوراک کو اولیاء کو نو انسان کې عجز ذاتی دی واشه او کله کله ارضی جد راش پسړی کې د بیمارای د وجې نه بل څه نو نه پاله بیمار دی چې ارضی جد و تراشی او نه الله کې ذاتی عجزشته پاک دی نو داغه نه اقتصاد روم به جواب داو کو چه کی جز نشه داغه نه اقتصاد ته فاق د الله د نایبانو نه فاق د الله د جز نه نه اقتصاد نشته دویم جواب بل د مافی سمات الارض بلکه خاص الله لدی اته چ اسمانو کې اوس په مکی دی ارث د الله دی نو کته په کې نائب جوړ کې نو سخر په داغي سمو کړه نو بیا د آیات نټی کی چې ارث د الله بیا د نائب سم په کې شدوا او درم کل لو قانتون تولی اللہ تا عجز کون کی نچے عجز یا خود نائبینا نائب خود سڑی نیو درجہ کا تایی دا درم جو ہے واسا درم بدی و سماعت الارد ناشنا پیدا کون کی دا اسمانو نظم کو دے مطلب دا دے چنہ اسمانو بدیع دا بیدت نا دے بیدت اغشی تو چھ مخ کے داغی نمونہ نی نو نا اسمانو نظم کوا دا سلورم جواب دے نو چې هغه الله پیدا کول نه غواړي نائب څوک چې اسمان ځمکه نو نه پرښتی وي نه پیغمبران نه اولیاء اندا دور کار الله یې وعده کو چې لوی کار اسمانو جوړ ځمکه جوړ بیا اسمانو کې دا جنتونه جوړ په ځمکه جهنم جوړ دا اونې راخې جوړ وغیرہ دا غرونه دا بلا کارو نو چې دا الله په خپل کړ دې هغه کې نائب نو اوس نائب څه ضرورت شته دا سلورم جواب
بدی او د بدعت نه. بدعت معنا نوې کار اظهار. بدعت او بدعت ځکه وایي چې دا پیغمبر اسلام نه کړ صحابو نه کړی. لکه نبی اسلام وایي من احدث فی امر هذا، چا چې یو نوی کار جوړ ځن په دې دین کې پوه شي ما لے سالے امرونا چې موږ پہ حکم نہیں کرے او دے جوڑ کی وہ وردون مردود دے او رد دے مقبول غیر مقبول ہونے غرد دے دارنگے من عمل عملا لے سالے امرونا چا چو عملو کا موږ پہ حکم نو کرے وہ وردون اگر داد مسلم شیر روایت دے اگر رد دے غیر مقبول نو ہی رد دے دل برا خلاص ہو رشی دارنگے قرآن کی بیمخ کی صورت قریب 85 کی 50 نمبر آیات کے وہ اچھے ہاں وہ گور لگا آیت نمبر 85 سورت آل عمران من یب تغیر الاسلامی دین آنا چاچو لٹو بید اسلام نہ بل دین دا قرآن نہ سنن دا خلاف عقیدے جوڑ کے عمل جوڑ کر فلا یقبل منہ نہیں قبول بنشدن دا عمل او وہ او دے بھائی پاخرت کے تاوانے آنا تش نا مقبول نا آخرت کی بہت سزا اور کھولے گی ندا کریں گے بیدات تا بیدات داوائی بعد خلق کو بدی کی استادہ کردی وہ یو بیدات حسانہ دے اور یو بیدات سیئہ دے اصل کی بیدات کے کم چی شری بیدات تے پائے کی حسانہ نیشتا اگر ٹول بیدات لیکن نبی اسلام وہی کل بیداتین ضلالہ ہر بیدات چکم دے آگا گمرائی دا یہ پیغمبر ہوئی ہر بیدت نو ددی بیدتی قول سرے لیسا کل بیدت بیدلالا ندے ہر یو بیدت گمرائی او دو پیغمبر ہوئی ہر بیدت گمرائی دا اب بیدتی ہوئی چی نا ہر بیدت گمرائی دا او ددی قول با ممنوری گی او کر پیغمبر قول با ممنوری گی پیغمبر ہوئی ہر بیدت گمرائی دا او زگا چی دو عمر رضی نا قول پیش کئی پا دی پا استدلال کے چی عمر پا رضی اللہ میں چی چه نعمت البدت و هذه دا کل بدت ته اگه بدت په ادبار دا لغوی معنی باندې ده په لغت کې بدت ویل کیږي اظهار ته دا کل اظهار ما پیغمبر ترجو کړ شل رکات تر او په بارګه چې کوم راځي وو چې چر بیا به تفصیل وکړه ان شاء الله از اشاره خبره مو کړه چې کوم بدعت حسنه راځي نه هغه په لغوی بدعت کړی یعنی خ اظهار یا بد اظهار او کوم چې شری بدعت نه پائے کې حسنه نشته هر مجدد رحمت الله علیه الفسانی وایي ای فقیر هیچ بدعت را حسنه نمی بیند ما فقیر به بدعت کې حسنه نه ښکار شه بلکې امام مالک رحمت الله علیه وایي من ابتدا فی الاسلام بدعتن چا چې په اسلام کې بدعت جوړ کو ورا او حتن دیو چې دا خبرت ده فقط زعما یقین راغل دی چې محمد صلی الله علیه وسلم خان رساله چې محمد اسلام په رسالت کې پیغمبره کې خیانت کړي فما لم یکن یوم الدین دینا و کم عمل چې نبی اسلام په زمانہ کې دین نو یې صحابه نه کړ نبی اسلام نه کړ فلا یکون الیوم دینا هغه نن دین نه دغه بدعاتی ای که حسنه سره شته نه بدعت گند بدی او سماعت الارض ناشنا پیدا کوندی دا سوانو زمو کو دا آگو کی نائب سو کو دا سدوم جواب اس پینزم جواب وزا قضا امران او کل چی پیسالا او کی دیو کار دا کولو نیو کنن وای اگا کار تا کن شا نیو فیکو نشی کن دا اللہ دی رادی نی تعبیر کرده پا کن سردان چی اللہ وی کن نا یعنی لکسن چی تا تا دا کن وینا سان دا تو ای کن نو دک کرنگی دا اللہ اراده دا چا اللہ اراده او کی چیز مکن از مکہ جوڑا چا اللہ اراده او کی اسمان جوڑا نو چا اللہ او مخلوق پیدا نو بس پیدا کن دا پینزم جواب نائب تا ذکر ضرورت نیشتی ہے چا داگر پا کن بانے کار کی گی داگر پا اراده بانے کار کی گی من نائبان ذکر نیشتی من پلاسو نو کار کن واشا وقال لذین داو سو وم اعتراض پر رسالت بانے چه منگ تا ذکر نمانو کتا پیغمبر نو منگ تا دی اللہ وی کنا جدا پیغمبر دی جواب دا دی چه قانون پا دی نیلی لگو عام قانون پا دی نیلی لگو چه گنی حاکمان با فردن اریتوی چه ما دا حکم جاری که ما دا حکم جاری کسول با دی ور بٹا که داشتن چه لکه دا حکم ما جاری که بل تا بورا تکی بلکه حاکمان دا دنیا یا حکم جاری که وغا ناپیشی پا ملکه دک کرنگی دا آیات مطلب اونگ دا دی
چې الله فردن فرون چاته نوې بلکې حکم وکړه چې دا ما پیغمبر لیکلو ته منه کنه ما وقال الذين لا يعلمون او يا كذا چې نه پويږي جاهلان دي سوې لو لا يكلمون الله ولي خبر ذكي منثر الله او تاتينا يا راديش مكتو موجودا مكتو موجودا راشم بياتاومن يا دي الله مكتوي چو داد ما پیغمبر دي جواب لك سنگ چي دي وي نو كذلك ذكر قال الذين ويل با كذا قال ما نه استبراري ده نه شي او ذلي بيلو ويل با كذا من قبل جمع کي دينو مثل قول پشان دي نه دي دا جواب شو نو جواب خو هغه شان نشه مونږ څنګه ویلو لکه څنګه چې دی وینا شان به ویل هغه کسانو چې مخې دی نو په شان د وینا دی اصل کې دا جواب وکنه په خوا اشاره دي چې په خوا پیغمبران را لېږلی وو نو هغه چې به بیان وکړو چې د پیغمبرانو خلکو به وتوي چې مونږ ته د خدای خپل وایي لکه په خوا ما چاته فردن فردن نه دي ویلي دا ما قاند نو اوس هم نو دا جواب ادارا ہوتا تشابات قلو یو شان دی دڑن دی فیتر آدنو کے قد بینا الآیات یقنان من واضح کو دلائل خبل لی قوم یو کنو آب قوم لچیقین گئی دا اللہ پا کتاب باندے ان ارسلنا کا بالحق یقنان من لگلے تو بالحق دفار دی اظہار دا حق بشیرن زیرر کن کے من ان کو تا و نذیرن ایرر کن کے من ان کو تا ولا تسأل او تان وته پوت نشی کې دانا صابل جهیم ته جانم یان مبارک تر اغله قران دې بیان کړ دې اوس کو څوک منی وب منی کنه من نه و منی کو څوک توې منی وب منی چو منی توله بشیرای ته وته مبارک شه د الله دوست شه او جنت ته بزې اچھا نه منی رات پرته نذیرای ته وته چې تباہ شه دنیا کې عذاب پر منا شه اخرت به جانم ته دې ولا تسأل تانا بتا پوت نشی کی دے پا بار جنمیان کچھ دا بجال والی جہنمتا لارا عدبا شیبا والی لارا تا بیان اوکا با دغا بیان کافی ہو بعد خالق وائی یرک امریکی تا منگ لارا نوشو امنگا بیان اوکا نو اغیبا بیا پا منگ بانے با اعتراض کئی چی اللہ دی سقے او کلیمہ و منگ تیران لارا یو دا کیا او کس دا شم بیان کو وی اغیب ہوئی چی منگا ٹی وی جوڑ رو منگا دی لولی گا امنګ نت جوړ کړی دی له مولېګ امنګ نور دا خرافات جوړ کړی دی له مولېګ او دې څخه کلی کلمه د لا اله الا الله محمد دی مولا نه را لګلی نو ای ایو جانم ته روان کړی الله به واپس کړي ادا چې چانور دی په تور ماده دا کوم حدیث دا کوم دا کړي دا چرته دا حدیث نه ځان نه خبرې کړي هغه بن حجت تام شوی دی دین هغه تر زه با قاعده اوس که هغه ایمان راړي را دي شدلتا را دي شي اول خو موږ له بغاز موږ جرأت ځان کې پیدا کو موږ ته وو چې بای درې خبرو ته کوم او کوم چې نبی اسلام وته کولې چې اسلم تسلم اسلام قبول کړ او موږ به تسلیم کو نو موږ وروه کدا انیم له جزیره کې ګټیا ته ځانتا نو خو موږ کې جرأت غنیشته پوه شه هغه ته شعر ته دل دې اوس کاږه کې دو مسلمان کېږي درا دې شي دلته دلته راشي آیا د عربو ته لاړ شي یا د بل ترکو ته لاړ شي کوم چې مسلمانان ملکونه دي مصر ته لاړ شي راړ شي لکه موږ چې هلته مال ګټل لرو نو راشي دی پله کړم موږ ته فرض چې هلته مال ډیر دی موږ به ځو کنه ځو نو ته پر چې اسلام دلته کړي هو شه کوم خلک چې دا خبر کوي اې د قران نه خلاف خبر کوي لکه نه هم سي پاره وګورئ سوره اعراف آیت نمبر 172 وګورئ یو څل دعا یا نمبر آیت سورة اعراف نهم اپارا واذا قد ربك من بني ادم من ذورهم یار کا چغستی دا چی واغستا اللہ واغست ربستا دا اولاد دا ادم من ذورهم شاگان دا واغستا دا راوی باطل ذوریتم اولاد دا غی اللہ ادم بابا پیدا کا دا غد شان دا غا اولاد دا غی شاگان دا غی اولاد دا سرو میگانو پشکل گا دیس کرا دی چی سور تر قیامت پیدا کردل دا طول اللہ راوی استل واشد ملان پودم اگوان کړه په خپل دانو باندې د ټول نه لا تاسو د انګریز دمو ک مانې مو ک تانې مو ک صحابو نه مو ک هغه ده مونږ ته نه دی یاد پوښ الله ته یاد دی او ته چې الله سو بیر به کوم د ستاسو رب نیمه سات مشکل شانه مده
نو قالو بلا ټول وی به شک څنګه اجت روي هندو ویلي سکھ ویل انگریز ویل ته څنګه اجت روي توحید خو تر رسیدلې په عالم ارواح کې هغوی ته توحید رسیدلې خانه الله وی قالو بلا وبوی دی ویل دی بلا به شک شاید نه مونږ وای کو چې آو ته مونږ رابې الله دا کار مې وکړه ان تقول چې ونه وایا تاسو پر د قیامت چې نا کونا ناد غافلین بے شک مونږ د دې مسلې توحید نه بي خبره انگریز دا ویل شي چې زه خو توحید نه بي خبره هغه په عالی مروا کې هغه گواهی کړې چې آو ته زما رابې ته زما مشکل کشا ته زما داتا ہے دا بانی نه چلیږي چیرې که مونږ هلته لاړ نه شو ما نه تپوس تا نه تپوس روز نه کیږي تا نه به د خپل ځان تپوس کیږي چې قیامت پر تا ته وایي سلور تپوس ما نه کیږي چان عمری فی ما اپنا او د عمر بارہ کې پس کې لګول شپېته کال کې قرآن ولې نه زده کړې وان شبابی فی ما بلا او ځواني دې پس کې زده کړو ځوانه بهترین ور دی کې به یو دوه کال ورکړو قرآن نه کړه په دې کې درې تپوس به کیږي وان مالی من این اکتسبو و فی ما انفقو نو مال بارک چی پس کدی گٹو پا لارو که پا رامو نو پا لارو گٹو لین بیار پس جواب دا چی پس دی لگولو نو که پا تش پا دنیا لگولو بیا گیرده اکا پا رامو گٹو فاق وقت نگیرده ابل تپوز باتی کی گی وزا ما دا عملا فی مالی ما اچھا کم علم می درکو پای دا عمل سورکڑو و دغا تپوز نبا کی گی اگا وقت کے دا ارچانا اندے موږ نه ورته پوز کیږي امریکای ته کور دغواله نه وړه الا الله ولا الا الله په معنا تخبل نه پیږي کوم وخت دا لا اله الا الله په معنا بالا پویږي چې ته قران وای ته په خپل نه به ورغو بزان پویږه کنه نو ولا تسالو اتانا به ته پوز نشي کېده نبی اسلام ته پوز نشي کېده ته نه نشي کېده خان ته پیغمبر نه مخ کې نه انا صاحب الجحیم جنم یانو مبارک چې ویل جنم ته لاړه ای پخپل عمل تلی پخپل عقیده تلی ولان تردان کل یهودو اهل گنشی نخوش آلیگستان یهودیان ولان نصران نصرانیان حتی تا تبیل ملتم تردی پوری تابیش دید دین دید طریقو دا کل کل شبر آدی چرا لگ بنرمیو کو سرا کیدش کده سمشی یهود انصار اللہ وی لان روڑه دا فارد تابید چه هرگز دستان نیش خوشحاله ها علا با خوشحالی ایش تو دایت دا چسو کوئی چه حال دا دور مسلمان های دا درو کوئی کتا یهودی شی نبیا با سر ملگرتی هاو کی کتا سر نصرانی شی کنا نبیا با سر ملگرتی هاو کی ها کتا پا خپلا عقیده ٹیکی نبیا با سر ملگر کی خانا قل انه هدى الله ويقنن هدايه الله چې قران دی والهدى هم دا د هدایت د هدایت کتاب بل کتاب شته نه د هدایت دا کتاب ستا کتاب نه دی ولئن اتبعت اهواءهم زجر او که چېرته تابع شې د خواهشاتو د هغوی دین څه شی دی خواهشات بعد الذي فضانا جاءك چراغله تا د علم د قران نه تا د قران راغله د هغوی دین دی خواهشات دی د عقیده د خواهشاتو نه ده دا غی عمل د خواهشات و سنت مطابق نه او تا ایسر او دایشه نو مالک من اللہی نبی تعالی دا طرف دا اللہ نا من ولی سوک دوسا و نسوک امدادی چی بچ بدی که اللہ نا او دا حق پرست علماء و بیان کئی باطل پرست مولیان یاد را چی اغی دا بل دا خواهشات مطابق چلی گی او دا حق پرست علماء و بیان کئی چی حق پرست علماء اللہ دینا کسان آتے نام الکتاب چورکڑے منگ آئیتا پاہم دا کتاب بورا قرآن کی اہل الکتاب را دی اوت الکتاب را دی بوشن او آتے نام الکتاب را دی دا اہل الکتاب اوت الکتاب دینا مراد نا کار ملیان دی دا کا زمانے ادھا دی زمانے ہوا او کم چے آتے نام الکتاب را دی دینا مراد حق پرت علماء دا فرق امام سیوتی کڑے پا الاتقان کے آکدان چورکر منگیتا پود اخپل کتاب یعنی حق پرت علماء دی یتلونہو الولی دا اللہ کتاب حق تلاوتی مناسب لستل دا اللہ دا کتاب دا اللہ دا کتاب مناسب لستل سوی چی پا سوچ اتا دبر سر الولی چی الحمدللہ ہوئی الحمدللہ رب العالمین او سوچو کی چی خدای توب طول مناسب سپتون خاص اللہ لے چی رب محبوب دا سوچو کی پڑکے بیا چوئی الرحمن عام مربانو والے پڑھ کے سوچ گئی الرحیم خاص مربانو پڑھ کے سوچ گئی
بیا مالک یوم الدین درز د قیامت مالک دے بل چا اختیار بن لکی دا سوچ رہا نی یا کنا عبد خاص تا عبادت کو دبل چا نہ کو و یا کنا سین خاص تا نہ امداد ور دبل چا نہ کو اینا صراط المستقیم اللہ من کلک پر صراط المستقیم مانے کیا قران دے توحید دے سنت دی حضرات الذین انعام تعالیم پلار دا کسانو کتاب احسان کر چا انبیاء دی او اغا صدیقین و شہداء صالحین دی غیر المغضوب نہ پلار دا کان چی غضب شر پای بانے انا پلار دا حیران پرشان دا گمراہ نو دیکھ دا تو چکے دک دا قران کریم لستل صحیح ادا چ کم دغه شان لولی دا دا قران کریم حق لستل دی لک صورت سواد گوری تئی سو افارا سور سواد سور یاسین پر درم نمبر صورت تے آیت نمبر 29 قران بسن گلولی کتاب دا دی مشان کتاب دے قرآن انزل ناوی لے کا رالے گلے منگا دا قرآن تا تا مبارک اند برکتون کتاب دے شپا پی مبارک شوی دا خیر رن الف اشار میاش مبارک شوی درو جی چی دا آگی فرد عبادت یو پاو یاشو دا دی قرآن دو جی او نفل عبادت فرد در جی تو رسی دا امت پی برکتی شو چی کنتم خیر و مطن اخر جی لیناس باشو مبارکون دا برکتون کتاب دے صلی اللہ علیہ وسلم لیت دبرو آیاتی دیر فات چی خلق سو چکی دے پیادنو کے تدبر دا دی آدلان امام قرطبی نور علماء لکی و دا امام قرطبی قول پکر تراخ لباوئی وفیه دلالتون پا دی آد کے دلیل دے پا دی آد علا معرفت معنی القرآن پدی آیت کی دلیل دی خبر ہے قرآن کریم علی وجوب معرفت معنی القرآن پدی آیت کی دلیل دی چھے قرآن کریم معنی ذکر فرض دی دیکھا سوچ و تدبر علی کی دیشی سوچ و تدبر علی کی دیشی چھے پا قرآن پا معنی کو پوئی گی کنا لیا دبر آیتی دیو بارے چھے سوچو کی خلق دی پیاتونو کی دا تینا لکھ دا پی جارا فشان چلی بلا من دار کرتا و رب یو دول مطلق آدھا سا قول اس بابا من اناتی دا تینا وی پو سوچ و تدبر نبی اسلام چی با قرآن لستو نو کان لہو سکتاتون نبی اسلام با پکی سا غستو دا سا بی سلا غستو سرشو با نا سوچ بے کو اغدا کے دا غی خون دے اجا دا غشانا ہے دا قرآن خون پکی نیشتے کان لہو سکتاتون نبی اسلام جو قرآن لستو نا اگر سوچ تدبر سر لستو لیت دبرو آیاتی ادی وجنا سور فرقانو گوری 1900 آفارا آیت نمبر 30 گورا چی نبی اسلام با پدی خلقو چی تدبر نکو پدی وانی با نبی اسلام شکایت کئی آیت نمبر 30 وقال الرسول ابوی پیغمبر علیہ السلام پا قیامت کی یا ربی و رب زمان ان قوم اتخذو یقین زما قوم زما امت نیولے ہو حاضر القرآن دا قرآن محجورا پری خود ہو نیولے ہو پری خود ہو نیولے ہو پس چی الفاظ ازدہ کرو اپ پری خود ہو چی پا معنی زاننا کوئی کرو امن کثیر معنی دا کئی چی و ترکو تپاہموی و تدبری من حجرانی دا قرآن کریم معنی نزدہ کول پا دیکی سوچ دو کول دا حجران دے نو دا حق پرس علماء کار بسی اب اسم قرآن لدی اب سوچ سوچ تر لدی اللہ دینا آتے نام الکتاب آقادان چورکر منگائی تھا فہم دک پر کتاب ان حق پرس علماء دی یتلون اولولی دا اللہ کتاب حق تلاوتی مناسب لسل دا اب سوچ سوچ تر لدی نو اولائی کئی امین نبی دا خلق ایمان راڑی پر قرآن دا چی سوچ تر قرآن لدی دی پر قرآن ایمان راڑی اگر نور من فکر اگر چی بے سوچ لولی اگر ای دا پا قرآن دستر ایمان نیشتا پا قرآن ایمان دا آگا چاری چی سوچ تدبر سر لولی واما یک پر بیهی اچا چا کپر کپ دی قرآن بانی یعنی سوچ سر اونو لستا نو اولاک پا اولاک امو الخاطرون دا کدن دیدی تاوانیان یا بنی اسرائیل و اولاد یا قبل اسلام یاد کئی نعمتون دم آگا چی کڑمیو پا تالبانی وان نیوزے چیم ورکڑمیو تاسو غورکڑی میں تا کو مخلوقات دخ پلی زمانے باندے دائی پا درین دل بانی یا بنی اسرائیل ہوئی یو دلی آیت نمبر 40 کی یا بنی اسرائیل دویم دل آیت نمبر 47 کی یا بنی اسرائیل نال تا دو دلی راوڑا دا فارد دا توحید ترغیب ورکو چی اوز رب بکم آیت نمبر 21 کا مسئلہ و آغاو منے دل تا کی یا بنی اسرائیل راوڑا دا فارد رسالت
چې او تاسو خدای هغه چا اولاد چې هغه خدای الله بنده او نو د اخیری پیغمبرو باندې د پاره خو دعاګانې غوښته وي هغه خلکو. یا بنی اسرائیل وانی فضلتکم اما غوره کړی وی تاسو په مخلوقات د هغه زمانه باندې دغه هغه زمانه کې تاسو موحدین وی انور خلق مشرکانو. نن په دې زمانه کې موحدین زموږ ملګری دا غوره دي په ټولو کې دغه نور ټول مشرکان دي. وتقو یومن رد کوي په وسایلی شرکیا یهودو دا طریقې وی د نور خلکو چې هغه به موږ بل سو خلاصی. وتقو یومن ویرګی د عذاب دغه ورځ نه لا تجزی نفسن چې بدله به نشي ورکول یو نیک نفس یو پیغمبر یا ولی یا فرښتو عن نفسن یو بدکار نفس د طرف نه شین ذره بر چې ځان به پیش کړي او تا به خلاص کړي. یو ولا اقبل منها عدل انا به قبول کړی شي دي بدکار نفس نه عدل سفیدیت رشوت پر رشوت به خلاصېدلې دنیا کې دویمه طریقه دا وه. ولا تنفع شفاعت انا فائده ورکړي بدکار تھا شفاعت شفارت د چا د پیغمبر یا د فرښتې یا د ولی. درې ولا منصرون انا به امداد وکړي چې دا څلور طریقې د ات بر 48 کې مونږ تفصیل کړو. خو صرف فرق پکې دا و چې هلته کې عدل رسو کړو شفاعت مخ کړو مونږ هلته فرق بیان کړو چې هلته د مولیانو خو بیانو نو مولا اول شفارس ګورو پلان کې مې شاګرد ډګلې مې شاګرد او ورستو چې بیا شفارس پیدا نشي بیا پیسې ورکوي. اده د امیانو بیان دی نو امیان اور پیسې ورکوي یاره شفارسونه په ځان باندې لیاد نشي راوړل په پیسو چې کار کېږي نو شفارس چې په پیسو کار ونشي بیا هغه ځان له شفارس ګور دا ځکه رستو کړو. وإذ ابتلى إبراهيم ربه دي دانا دي إبراهيم السلام واقع راورا دفار ده تنوير په مخ کې باندې مخ کې دوه مسلې تیر شوې. یو اثبات توحید یو اثبات رسالت دا دوه مسلې ډېرې سخت دي. په یو کې د پیرانو مخالفت ده اثبات توحید کې رد شرک پکې نو شرک سره تعلق د پیرانو وي دغه درګاونه دغه کې ختمیږي داغه یغه سلسلت چې کوم دې چاندو او دغه چې کوم شکرانه هغه خط دیږي نو یې بتا مړی مړی بده وای بده بي زکای بده حکومت کې دای زور دې پیرانو نشه شکایت بر باندې کوي حکومت به نسی. نو اول سنت سنت کې کله چې سنت بیانې رد بدعت وکې نو بدعت رد چې کله په مولا باندې رد رد دې په ناکاره مولا باندې نو د مولا او د پیر همیشه د پر په ملک یو هولډي په ملک یو هولډي عام خلکو نه عالم خو ده کنه دا کنه زبا دي مولیان ته وګوره مولا چې کوم سیاسي مولا دې سی و نکړو عام خلک ماشومان کو چې دي عالم خو دې قرته پر سس و نکړو خو بیا هم خلکو یې عالم خو ده کنه بعد یې ګوې را عالم خو ده بعد خو ما نو هغه د خپل ځان د علم هغه قدر وکړو او خو علم دور بې عزته کړو چې انګریزان ته مې چرما تاسو د ګیر ولم یو دل پکې اوس مې اختې کنا چې زه تاسو له سور پای دې ورکول چې ما مو دې زم کوي هغه وی کی فای فیډ کته وی کی وی کی لیک وی کی لیک هغه د بیان ورکو دې مال راغله ما تر خراب ده کړو دې مولا ته چیر تاسو به ګلو غنه کې ما مو از مخ اوس مې اختې کنا بي ګیرو خم ټول عمر وزیران کړي وزیر اعظم لکه ما مو کوي پکې آ بالکل اخکار ده هغه په اندریکار باندې خبره دا خو د دې حال دی. دارنګ په دې ملک کې څه ونه کړو د پیسو لپاره کله د مشرف سره ودا چې هغه بچ کوي پیسې ورکوي ولا واشه او کله د زرداری سره ودا شي د نو شریف خلاف هغه بچ کوي پیسې ورکوي کله به نو شریف یو ودا شي دغه نه بچ کوي عمران خان نه بچ کوي په پیسو باندې مزور خوشته کنه نو سړی ویریږي چیر دا او کته بیان کوم توحید بیانوم رد شرک نو پیران به مړ کی او که سنت بیانوم رد بدعت کوم مولیان به مړ کی عزت به مې کی. واقع راړ د ابراهیم السلام ابراهیم السلام زمنګ نکره ښا د عرب هم نکره د عجم هم نکره د عجم د پښتنو د ابراهیم السلام نهایت بهادر انسان دی نهایت سخی نهایت بهادر نهایت خیسته نهایت خوش اخلاق نهایت حیاناک یعنی
یہ مکمل انسان دی ابراہیم علیہ السلام د دې وجنه عربو کې پختنو کې بهترین صفات دی بهترین صفات خوشر دار جدید د قران و سنت علم ورکړی شي نسل بهترین د پختانه او عرب دا دوړ بهترین نسل دی حدیث کرا دی الناس معادن خلق پشان د قانون دی د درنګونو دی کمادن الذهب هو الفضه دا کتن چې سترو در درنګونه وی او د سپینو در درنګونه وی دا کویلې په جدا درنګ دی او دا اند تامې په جدا د کندو سترو د سپینو خلقو کوم د کنا سوخ سترو در دي سوخ سپین در دي بیا وای خيارهم فی الجاهلیت خيارهم فی الاسلام دا نبی اسلام قول له خو خالق دی خلقو چې په جاهلیت کې خنه سلوارو دی په اسلام کې بیا خنه سلوالي خو اضافه قهو شر په کې دا چې کله دې قران او سنت علم حاصل کړي عرب بهترین خلک چې دې قران سنت علم چې دې قران سنت علم وته نو خپل لونه به ژوند نه خولي په نو خبره به بل وجنه عربو سود عام او دینه عام او به عام وي هغه خو خلک ته بشو سره د خو خي ویني ته بشو غي چې قران راغله دنیا بهترین خلک یو ګرځي پښتانه هغه شاندي چې پښتانه ته قران نه راغله نو په نس خبره یو بل وجني د دشمنه ته قران شروع کړه به دشمنه به خپل خط دیږي خلک به دیو بل حق او پیژني ول به زیاتې کوي تر برور ورور ول وجني ورور به تر ول وجني او ورور برور ول وجني ماما به خره ول وجني او خره بر ماما ول وجني دا سورج فساد دی دا ټول د جاهلیت دی دا دوه قومونه دي به بهادران دي خدای بهادر بیا تحور تورتی تحور وحشی پن چې کله دوی سره علم نه دی قران دوی وحشان شي دوی بیا قتلونه کوي دوی ډاکی کوي دوی ظلمونه کوي ضرور خودی کنه یی نسل په دای کې وی نه ډیره تیز د ابراهیم اسلام وینا پکې نه دی دا کې چې کوم کې دا دوه مسلې سخت دي نو د ابراهیم اسلام واقع موږ لرا وړي دا چې دا دوه مسلې ستاسو بابا تاسو چې چا وینه چلیږي موږ د ابراهیم بابا وینه دا پاره وکړو نه موږ کوم دا تاسو چې د چا وینه دا هغه سړي د دوه مسلې کړې دي او مقابله کوته پلارومو په مقابله کوته بادشاهانو او وزیرانو مو مقابله کوته ماماګانو او ترونو مو هغه ګردای لیاز نه کړې هغه د هغه لیاز نه کړې نو ته ګور دا بابا نو سه اذن چې ته ګور لیاز وکړې چا په مسله کې لیاز نه کړې توحید کې سنت کې لیاز نشته نشته اته لیاز کو دا ارچا کوا د مشر کوا د کشر کوا پوهې خو په مسله کې لیادو نشته دی لیادونو خلق تباه او برباد کړ نو دا واقع د ابراهیم اسلام راوړی د فاره ده د فاره تسالای چړم یریګه ما دا مسله مخ حساب بابا کړی دا دوړه مسله کړی ار فاره تر د فاره تشجیع چې یریګه ما نو تر بچا سکړو نو تر پلار سکړو تا تر مم سو نکړی شي په دې واقع کې درې خبرې بیانې یو بیت الله بنیت له توحید فلم ته شروع کړم فی آیت نمبر 125 کې بیت الله د توحید مرکز جوړ کړو تاسو باباګانو ته به شرک ولې کې دویمه خبره د اخری پیغمبر دعا وسو د باباګانو د ابراهیم اسلام د اسماعیل اسلام آیت نمبر 129 تاسو ولې انکار کوئ درېمه خبره د توحید خو اتفاقی مسلمان بیا مینس کې او خاص کر تاسو باباګانو او یهودو ابراهیم اسلام یعقوب اسلام په وصیت کړو آیت نمبر 132 وشه وذيب طلع ابراهيم دا یو آیات یادو بو ورسان دي خير وذيب طلع دا د ډېر د خوان آیاتوم ده د ډېر خپل خپل کیږي خلاند نه بیا ته ما وذيب طلع ابراهيم رب یاد کا چمتيان ټو په ابراهيم السلام باندې رب رب د بکلمات په اوسو حکمونو سره چې داو کا نفاتم مونا نو پورا کړی ابراهيم السلام حکمونه د امتيان په سره کړو اپ امتیان د دوو کار د پر خلک اخلي یا د یو سړي قابلیت معلومه یا د یو سړي قابلیت بل تخي واسه یا د یو سړي قابلیت معلومه یا د یو سړي قابلیت بل تخي دې دا کې د ابراهيم اسلام قابلیت الله نه معلومه الله خو هي ولقد اتينا ابراهيم رشد من قبل كنا به عالمين رتر انزور انبياء کې ماته او ماته پته دې سور لایق دې نو ابراهیم اسلام باندې امتحان الله دل نه کو چې ګنه الله ته معلوم او الله ته معلوم نه امتحان وکړو د دې فرض داغه درجه ښکار کی
چې ستانی کده نو ګور ستانی ک څنګه بادره کړی نو تم لکه دا بادر شکنه ا کلمات شو هغه سو نو بعد خلکو لیکلی وترو په زبانه چې هغه جو بریت خرولو وړکولو انکونه غستلو وړکولو او دارنګي نترخونو ویختا غستلو ادناب دلاندې ویختا غستلو او خلکن غالولو پوده کو باچولو دا خو سنت د ابراهیم اسلام دا خو امتحان نه دی امتحان خو په سختو کارو په سړي باندې تکلیف راولي آیت امتحان وای اب یاد وړو کی سړی امتحان وړو کې د غټ سړی امتحان غټي ابراهیم اسلام خو معمولی سړی نو او د پیغمبرانو نیکو دا غټ امتحان سختو د پیل جمعات امتحان اسانی په نسبت د سلورم جمعات د سلورم امتحان اسانی په نسبت د لسم جمعات د لسم جمعات امتحان اسانی په نسبت د شپاړسم رشوارتم امتحان اسانی په نسبت پی ایچ ڈی نو دا خو بالکل پوچھا دا درجہ فائدو نو پخلوی کیو بوا جو او اختب کٹ کا دبریزو دا خو منگا ہم کو نکو نا پریکا دے کس امتحان دے دا دیو جنہ امن کثیر وغیرہ ذکر کری دی چی آغا آغا و امتحانا دی چی کم قرآن ذکر کری دی بوا چی قران لکړون باندې امتحان داغه چې الله تعالی ورشه بادشاہ ته حق بیان کا ادب د پټول کوچت امتحان دی حدیث کې مرادی افضل الجهاد کلمۃ الحق عند سلطان الجائر بهترین جهاد پټول کې چې بادشاہ ته حق بیان کې دا ټول کوچت جهاد دی ابراهیم اعظم دا جهاد کړی لکه د سورۃ البقره درې مصیپارو ګوري آد نمبر 258 بادشاہ سره مقابلہ کړی دا ا بادشاہ سم برابر کړی دی ا بادشاہ دا چې ټول دنیا بادشاہ وو په دنیا کې سلور بادشاہان تیر شي چې ټول دنیا بادشاہی کړی دا ها چا کې دوه کافرانو یو بخت نصر او پیلسمه مبارک به بیان راشي او یو جگم دن یو نمرود دا اوس چې موږ بیان کوو د 258 کې ا مسلمانانو دوا چا پیغمبرانو دی یو سلیمان اسلام دی او ذوالقرنین دی دای بیان بر سوراسی علم ترى الى الذي اتنغور اغثرتا حاج ابراهيم چې جګړه کول ابراهيم عليه السلام سره في ربي په بارد رب دکه انا تاو الله ملک دیو جنې چور کړو ته الله با شهید دنیا اس قار ابراهيم کله چې ابراهيم عليه السلام ربي الذي رب ما غدا دي امید چې جو اند کول امر کول کوي قال او ابراهيم عليه السلام قال وي نمرود انا وحیومید زم جو نکور امرو کول کوم نمرود و تیست عرب سوک دے ابراہیم سلطان موتے زمان رب دا دے چی جو نکور کئی معشومان پیدا کی اچھ کم بیا بودا گانی بیا غمڑی دیو ایدا خودم کول ایسم نو دو قیدیان راو سل جیل نا جلا تید آیا امر کا اگر امر کا دا بلی پری خودو دا ہمی جو اندے کا دا ہمی پری ابراہیم سلطان پدی اس رب باس کول خودا اگ دیدہ خبرہ ابراہیم سلطان او خیار دا زمانے ہوں پدی او تر با سن کدا خبر او دیدا بیا دو دای پتون لشی دو غټل کدا لکدنګ دی ملک مناظره شروع شي درې د مناظری ا پتون لگی چاو غټ چاو نه غټ ابراهیم اسلام ملزم کای اوس ګور اذن قال ابراهیم او ابراهیم اسلام فان الله تی بالشمس من المشرق فتقرن الله راولی مرد مشرق نه مغرب طرف ته فاتی بها من المغرب نو تراول دانور د مغرب نه متی دا غ راوخه پدی راولا نو په ویتل دی کفر حیران شو کافر حیران شو چې غوسوام چې دا درخې جوما د دې غاړو ما نو خلک وای مار چې کوم مشران دی وای چې ته خلا پیدا هم نه وي چې دا برخه ته دی غاړه حیران شو کان مول خفیفی حجر علما وای ته چې خلی ګور چا غټه واته را حیران شو ملزم وته وي ملزم دی چې بس بالکل چپ شدا ساده بابا جی کمال اگده مداره نه اگره بلکل خلق کرده ده ده طریقه در اون بی امتحان ده دویم امتحان پلار تا حق رسول لگه صورت انامو گوری آد نمبر 74 سلو رو یا پلار تا حق پلاریم ده نمرود پیرو خواه در طول دنیا ده بادشاہ پیر سر مقابله پلاریمو واس خال ابراهیم الیبی یاد کا کله چې ابراهیم اسلام پلار خپل تا آدر چې آدر او اتتخذ اسلامن الیا اینی سی ته جو سید نه کان خلکو جتروان ته دی بوتان ته جتروان وای اینی ارا کو قوب کفی ذلال مبین بشک زمینه وتا
استا قوم په کارا گمراه کې پلار ته گمراه استا قوم استا دارونه استا راخوین د ټول گمراه دي څوک چې د بوتان سجدي کې عبادت کوي د ټول گمراه دي گمراه ته گمراه ویل دا د سننو د انبیاو نه دي گمراه ته گمراه ویل د سننو د انبیاو نه دي نبی رحمت الله علیه قل یا ایو الکافرون و او کافرانو نبی ته ویلی کنه ویلی قل یا ایو الکافرون و او کافرانو کافر ته کافر و ناشتا وښه بعد غوی صحابه کو کافر کینې سی آدمی تمام صحابه کو کافر کینې سی آدمی کافر نه وته مونږ وو یو مسلمان ته چې کافر ته کافر شي به خدا دې شیو عقیده ده چې صحابه ته چې کافر نه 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 کاو دا شیو عقیده ده د مسلمان عقیده خو نه د کثر خوشیا ده دا خبر چې کوي وښه نو ابراهیم ارزام گمراه ته گمراه ویلی دي وہ جی روس تو مشرکان وئی لکہ آیت نمبر 77 کو تئی لاکون ان من القوم الظالین خام خام بد گمراہ نہ تا تو گمراہ دو دل گمراہ شو اب 78 کو انی بر ما تشرکون تا تو مشرکان ہی مشرکان ہوتا ویلی اب 79 کے وما انا من المشرکین انیم دل مشرکان نہ تا تو مشرکان ہی دو دل مشرکان شو اور دو دل گمراہ اب آیت نمبر 80 کے ولا خافوا ما تشركوا به اذن يرين داني تاسو شرك کو دا الله را په درې در مشرکان وته وي اصل اورم دل باندې آد برکاتي کې وكيف خافوا وخافوا ما شركتم اصلن ګورګم دا نه تاسو شرکان کړی الله سره اصل اورم دل باندې مشرکان ابیا ولا تخافون ان شركتم بالله اته اذن يرګي چې تاسو شرک کو دا الله را په پینځم دل وته مشرکان وي پینځه دل مشرکان پلار دا ترون تا ماماگان تا مشران رونو کشران ټول تا چې گمراهان او مشرکان ټیکی وته ویل دي او دو دل ته گمراهان ویل دا ساده بابا جی کمالاتو دا غد بیم امتحان دریم امتحان د قوم بوتان ماتول لک صورت انبیاء و گوری صورت انبیاء آیت نمبر 58 د قوم بوتان ماتول فجالم جزادن نه ګردول دا بوتان جزادن ټوټه ټوټه ګورا فجالهن پکارو ک بوتان دا هم لپ دراړه هم زمیر جمیره د انسانانو لپاره یعنی دا بوتان چې جوړ کړو دا انسانانو شکلونه غنی ګور دینه مخ کې آیت ګور لغون تاسو آیت نمبر 56 قال ابراهیم سلام بر ربکم رب سماوات الارض بلکه رب ساتو رب دست مانوز مکوره الذي عادت فتره هم نه چه جوکری دا جوسی او دلتا هم نه راوڑه ده فتره هم نه ده بیلی او دلتا سو گره آیت نمبر 8 که فجالام فجاو اللہ هم نه نوی دکا حقیقت که دای دا نیکان خلق جوسی جوڑه کره فجالام جو دادن نوی گردول دی بوتان لرا ٹوٹے ٹوٹے الا کبیر اللہم مگر اغٹ بوت دادی اغٹ بوتی پری خدا لالم الی یارجون خام خاج دی راو دتراو گردی سٹ کی اغلا دغه واچو دا تبر الارت کوتا دای چراله چوی قتل ودا چا چاوی دا ابراهیم بکڑی نو هغه بدا خبر کول نو وی ور چی وته چرای اوس نو ات بر بات ټوورا قالو دی انت فالتا ادا بیالیت بیالیتنا ابراهیم ا تاکړه دا کار دنګه دتراو تر ابراهیم تاکړه قال دی بل فعل بلکه کړه دې دا کا تاسو څه کړه دې کړه نیما کړه دې ته کلام د کنایي وای وځه او کړه من کړه دې تاسو څه کړه دوی هغه کړه دې وځه ایما کړه کبیر ما دا غټ بود دې داد ولار دې دن ته پوت کدن نو کوم خیر دې وړون ته فسالوهم فسالوهم نو نو ها فسالوهم نو تپوس کړي دي وړو بوتان دا چې مات شي دي کچري دای خبرې کوم دی با ته وای چې مونږ چا مات کړو نو فرجعو الی انفسهم نو واپس دې خپل ځان ته سوچ وکړه سوچ چوک نو فقالو وی وی په درونو کې انکم انتم الظالمون تاسو تاسو دا ذات ظالمانو درنګ مخ کې وی نو له مزالم ادم ورن ساتکه دی خو ظالم دی او ذات ظالمان وای
سو منو کوزو الارو سم بیا سر کوزیو پخپل سرونو با سر کتک او سر کتک وای لقد علمت ما هؤلاء ينطقون ته پته اکثر پوه چې ندی دا خل خبر کوږي دی ل ابراهیم السلام راوستل چې دی او چې دی خبر نشکوله دا باباگان اوس خدای وای باباگان اوری کنه اجواب عمر کوي ابراهیم السلام دک ځای راوستل دی چې دی په خپل خلو دی خبر نشکوله او ملزم کوي ورته اوسه قال ابراهيم السلام افتعبدون من دون الله اتاتوا عبادت کوئی بد اللہ نہ ما دا چا لان فوکم شیا چن فادر کول تا تو سشی ان نقصان د بکوستان زانی بچ د کون تعالی بس در کی او فلکم طفلا ن دی پر ولا ن تیانو فلار تر ن بغدور د ولا ن تیانو ولما اپا وان تا تو عبادت کوئی بد اللہ نہ افلا تقوم تکلیش خرو چه خدا پر جدان بچ نکره چون طالب اصلا فائده دار کی کم بختا خدا هم یو کو باتا مشرکانا وی او سو بو بادشاہ که ناتا پارلیمنٹ هستو چاوی وجنو چاوی دا قوخ بدوتو گو چاوی زوان بیکو چاوی چاوی کویتا بیغردو وغیر خخ بیکو جوانده نمرود بینا دل بل شانسدار کوما چه خلق تبرت والی اعلان او کچه مال دین بعد سو تخبیر آرین مال لرگی راوڑی خشاک شپک میاش خشاک را چلی را ابراهیم اسلام جی بمبار تقرون کل بمبار تقرون لگیاری کئی موقع ہوا تھا چی توب و بازی آ تقرون کئی لگیار دار پر دائیں شپک میاش بعد چی کل لرگی دیر جمع شی ور و تور تک بیوالا چل نور دیتا بیو غردو تون شیطان را اوچت شیوالا جوڑ که اوچت منارا کنی اپا ای کیو نی پوری اتاو چی رای خیمان تا وی وروی گردو تا قالوی دی حرقو اصو دی دل پور که ور تیوا چوی وانسرو آلیه تا کم ایم دادو که دا جتروان استاسو کچری تا دا کار کون کی نو اللہ وی قل ناوی منگ یا نارو را کونی بردن شایخ و سلامن علی ابراهیم او برابر پی ابراهیم اسلام دیر یخ نشی چی یخ نمرنکی او را اور دا تشه چه ندیر یخ شیو نگرمی و پکه یو میاش اور بلی دا یو میاش اگه بیا انگارو سورو ایو میاش بعد بیا اگه ایریش دری میاش بعد دا طول ندن بیش دن نتل ده نمرود ده او دی ابراهیم اسلام پلار ده چه ابراهیم اسلامیو که تا نپی خاری و نپی ایری وی نی جامعی سو لنو بیختا سپا سترناز ده اللہ از که انگور دی نمرود دایت چا بچ کرو یا اللہ و استاد خدای خو میخواخ ده و استاد خدای پنون بانه و سلور تا واغانی علالم او ده ما درب واغان تحجید نیشه ایمان را دوی نه ایمان خوستار را خبر خود نمانم و غای به علالم و غای علال گریش اعلانو که جدی علکتا به نقصان نرسی او یاریت تینا خو البته ده چه خبر که تخت دیتی نو بیا ابراهیم اسلام و کار لگیاره و کار مسلسل خو خلقو تا کینی نه دا سویم امتیانو سالورم امتحان اور تا غردون باشه نو پینزم امتحان اس اجرت کئی ام دید ہے کہ نور دان کم رہ دا یو دا کرا ٹھول میرا تاسان کبا سب نو وادن آیت نمبر اکت رو گوئی بدل دا اجرت کئی وہ کالا بات چی دی خواتی منینان زدل تا نزا شام تا بلار شم وانا جیناو اخلاص میں کدلا ولوتن علوتا رسم الالارد اللہ تی پترب دزم کی آنگا بارکنا پیا چه من خیره چولو فاقی که ده فرد مخلوقات روان شو شام تا لارم ده شام پا پوله بانه سین ده نه سین نه پور شام ده آده پر پا کت بانده عرب علاقه ده سدوم نه ده کده اللہو کمو کچه ابراهیم تا بای سین وارا شام تا وارا کنان تا وارا شده اگه تر پلسطین تا او ده ده کت لار شو سدوم علاقه تا اگه ده نه جدا شو ترا وارا ده اگه امتحان ده چه ملک پری خدا آلال مسافر شو شپاگم امتحان پسول ده ابراهیم که واپس راشه پر نمبر 13 که آد نمبر 35 آد نمبر 37 چه خپل خدا چه اگه ده بادشاہ لور سور خیسته با خپل معشوم زیه چه پیغمبر اومو اسماعیل علیه السلام پای روزون که اللہ وطای ده مکه که پری را مکه وقت داتونا دانن چه سنگره دا تش غرو نو از تصور رو که دا کورن تیلر که دا بیت الله تیلر که پا تصور که پا دا کدا که سڑی یو پیده سڑی پا که پریدی واده چنم پا که اوبی نیسی ده پا که پاتی شی و چون که دا پیغمبر
پیغمبر بہادر نو خدم بہادر وا خدای چې بوت لال تک دا غي بیان کوي ګورات نمبر 3 دي خدای کین ولا ولید او پتی خوراک ورکو ا دې وختي او به وته کې غو دي ا دې روان شو رب او وی پتلو کوي ربانا ورزنګ انیاس کانتم ذورتی یکلن ما ستوګدار کړی د خپل باد اولاد ما ته بی وادن په او کاند کې غیر دي درن چې نه د فصل والا نه په کې فصل شه نه په کو نشته ایندا بیت کل محرم پدیز د کورته عزت منبانی ستا کورته دا د کورونه قال ابراهيم صاحب تعالی ویل چې دا کې کور آبادیږي ربنا ليقم الصلاه ورزنګ دې فاصله جاری کې منځونه ابراهيم اعظم چې روان شو نو خدای توي الى من تکلنا ابراهيم او ابراهيم موږ دې چاته پری خودو لیسه فی ذرعون ندی دا کې فاصله ولا انیتون انا تو کې انسان شته ولا زادون انا خوراک ته ولا ماون او نو بشته الى من تکلنا چاته پری خودو ابراهيم اعظم شاته دو دا ته بیا وای الى من تکلنا يا ابراهيم او ابراهيم موږ چا د بری خودو نو دل توبه شته نه فطر شته نه انسان شته انه خوراک شته موږ چا د بری خودو ابراهيم هم په شان وګور په درې دل بیا ته الى من تکلنا يا ابراهيم او ابراهيم چا ته کړو دل ته خو هیڅ نشته په شان وګور په څلورم دل ته بيبي وای الله امرک بهذا الله رته ویل چې دل ته پریدا ابراهيم هم مخ راوړو ته الله امر بها الله امر بهذا ما تعالی ویل کوم خالق چې وای يهوديان یا د يهوديان ایجنټان چې دا سارا بي زنګ بیا زمونږ بیا بدنامي يهوديان به غیرت خلق دي دې ته نو ګوري وای سارا بي بي وته وي چې دا خدای زنه برداشت کوم د دې ځې شوره اتمان نه شو دې بدا بدل تني دا بو زمانه روکه کا ابراهيم اسلام وی چې خدای جي روانه کړ ابراهيم اسلام دا سره ته خدای پاره خدا التبو ته خوشي بیان تا نه الله او تو کوم کړو وی الله امر ک بیا دا الله ته لغوي مخ راوړ ته وي الله امر بیا دا بیا دا او الله ما ته دي حبيبي سره باد را واجر بيبي هواي و اذن لا يضيعنا الله بس من با الله نه بربادي زره په مخ اړخه اخر باد را چې الله حکم کړی دی من با الله نه بربادم با الله حفاظت ابراهيم اعظم راغله کال په کال باندې وته بیا د غبیبی مړ شوې را بیا اسماعیل اعظم لوي شو دی اوس بیا ته الله کوم کو چې زی حلال کا و م امتحان د زی حلال او سورۃ صافات وګورئ تاسو سورۃ صافات دوی درشته مفارا آت نمبر 101 خبر مکو لکه څوک دی خبر کوي اے بارو خبر مکو اراده نشه بار رسول دی خبر مکو لکه برا کستری شوی نه دی کورتا ته کوم سړی شوی دی زی خبر مکو وین آت نمبر 99 وګور قال او ابراهيم اتم اني ذائبون یکن ذات کوم کې مل عربی په طرف در زاد رب زما سیدی درتما ته بل را خی روان شو په لار کې وای رب هب لي من صالحين ورب زما او بخي ما ته نه کان الله مال بچی را کی فبشرنا بولام زیر ور کوم ته په یو الک حلیم برداشت واله د اسماعیل السلام مبارک شه دی ورکی فلما بلا هر کله چور سید اسماعیل اسلام ماو سرد اتایا منډو تړو ته ځوانای تا د کار کسب شو نو قال او ابراهيم اسلام يا بني اي بچيا اني ارا في المنام يقين زوينه په خوب کې اني ازبو کا جزال الله متا د پیغمبرانو خوب چي دا وهي ما ته ني وهي کې چې د حلال کا نو فانزور تو ګور ما ذا ترا سرای دستا نن خو چي دوی ته وای چې موذو کا وای دا با دا پلار مونږ ته گئی قران ورشه نمانی دغه زویره چې حلالیه چې پلار حلالی او نزیم حلالی چې پلار نرو نزیم نرده خوشه خو پلار دغه شانتی نو دامن دغه شانتی بیا خوشه پلار دای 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 دا تا ما دغه دا دا تا بزی پلار دای دا کارو که با نکی اچه پلار دای دا کارمو که با کی نیبراهیم ازام و نزی پیدا که اقوالی ولی ربی حبلی من صالحین اللہ مال نیک بچه را که تا خدا نوه دی کنا خدا خوشی مالا زی را که
تا وزیه وته وزیه درکړه را می دی اوسه اوس به شړید کورا نو فان فان دور ما ذاتره نو وګورا سرای ده ست سو بچیا نو قال او ابراهيم اسماعيل السلام يا باتي پال او بابا جوکا هغه تا ته حکم کول شي بابا بس تا فخر وکا دا الله کو پورا کا ست جنی زره چې ما به عمومي ان شاء الله کو تر خوخه جل الله بیا صابر د کلا قانون دبا دبا کې چوچران کوم وی ٹھیک ده فلما اسلم هر کار چې غاړه کې غره دواړو د الله حکم تا پلار چې اړه کلا کلاس کی او دې الاله د تیار شو وطلو للجبین او غور دو اسماعیل سلام پړ مخې وی بابا پړ مخې می واچو دغه زی خوګ دې استرغو ته می ګور دانی چې ته د الله حکم کنه دغه راش کیمرا نشي بل وی لا زخپیر لا وتړه مر ګران دانی چې لته ومه او ته د الله حکم ته تاخیر شي بابا وی ټیک زخپیر لا تر لا وتړه او پړ مخې می واچو چې چاړه باندې لاس کلک کرا کړی دا ونه ده نه او आवाज کوم ابراهيم السلام ته چې اي ابراهيم او ابراهيم قد صدقت رويا په ډاکټر استیاد کړو خوبونه ان کدار کنه دل موختنین یګرمن د قرانګي بدلور کو نه کانو تا ان هاده کنندا بچیا لالول له ول بلال مبین دا امتحان خر دا امتحان دا نه چې بریت واړو کور امتحان او ګونو کو نه غسل امتحان دا امتحان دی دا و امتحانات واشن دا ستا ابراهيم عليه السلام دا تیر کړی نو خپل دل راشي واجب تا ابراهيم ربو یا کچ امتحان کو په ابراهيم السلام رب تو رب بي کلمات په یو تو کلمات سره فاتم مونن نو پورا کړی ابراهيم السلام دا کلم دا احکام نو قال وی الله اني جالک للناس یکرن ګردو ما تار فرد خلق امام فشوا قال وی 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 ابراهيم السلام من دورتي ا د اولاد زمانو پيشوانو ګرځا الله زما بچيم د دين مشران کې نو قال وی الله لا نال عاد الظالمين نرتي کې زما واده ظالمان ته انستا په اولاد کې بعض ظالماني چې به دين خدمت نه کوي نو غي نه مامان کوم ستا اولاد کې چې کوم نران خلق دغه به ماماني اي به پيشواني خلق به پس رواني لوی درجه بصبر و یقین تنال امام الدین شیخ الاسلام وی چې په ما سپدین کې مثالی راشي کلک شا اپاله خینو کنه الله تعالی امام الدین کی دا وګوره سوره خلق نه سه اسوره خلق نه راغله چې ټول راشي مونږ له سور کړی دا غ امام الدین په دین کې کړه چې پر دې خلق به تابعدار شي ورونه بد شي بچی بد شي دا غ کار دی واشه عادت بچی بد شي د خپل بچونو په تزیات خواږی او ته به تفوږی خو اولاد کې به بعد خراب راخی چې زنده اولاد کې ممدا شانی د حق پر تو اولاد کې اکثر خپه کیوم خراب وي د ابراهيم السلام په اولاد کې خراب راختلی دي نوح علی السلام په اولاد کې خراب راختلی دي نو زمون په اولاد کې د دې زمانه بعد یک پرس علما پوښې چې کوم تیر شي دي د اولاد کې خراب راختلی دي او هغه علما په خلک نه بدنامه چي دي پلارم د کشان او ځکه په رحمان داسې پلان کې راشنه لاران به خو ابا چی خراب دی بس دا بی دا شانت الله دې موږ ته توفیق دا عمل توفیق راکې الله دې موږ ته قران آسان کې اولاد پر موږ ته قران درتون عام کې الله دې موږ دا عمل په کافرانو بلکې ټول دنیا کې مسلمانان الله دې په کافرانو نه کمزور کړي الله دې موږ مسلمانانو کې پاک اتحاد قائم کړي د ټول دنیا د مسلمانانو تر څنګ د کافرانو چې ګنډټو دې د مسلمانانو دې الله یو تنظیم جوړ کړي چې په یو مسلمان باندې بل مسلمان په بل یو کافر به ظلم کوي چې ټول مسلمان راوچت شي نبی تعالی د مسلمانانو مثال د بدن دی بدن کې چې ګوته خوږیږي نو سره ټول بدن بې قراري دا کران چې مسلمان تر په مشرق کې ظلم وتر کوي چې مغرب مسلمان بې قرار کوي چې مغرب کې چې ظلم کوي په مصر کې چې دلته تخفه کوي چې په شام کې ظلم کوي چې دلته تخفه کوي خدای مسلمانانو کې دا جذبه پیدا کړي الله موږ یو کړي الله زمون خلافت قائم کی څنګه زمون خلافت د نبی علیہ السلام صحابه په وخت یو یا به عثماني خلافت زمون خلافت د الله رسول مسلمانانو خلافت قائم کی الله مسلمان نه کړو